السلام علیکم پخیر راغلی ستړی مشی اور دین علاوه سوی سحر مو پخیر شا ګرانو کتون کو تاسو به سوچ کوئ چې دا سحر سحر مونږ ته سره گیا د په سلور پینزو طریقو سره ایم ته سلام وکړو د دې میجر وجہ چې دا کنه اغا د امین مشال صاحب اور اغا ما سره سټوډیو کې موجود دی امین پخپل خو خيستا او پختو کې دا کتون کو لږ سلام وکړه السلام علیکم د زړه لتلا ټولو کتونکو ته ډیر زیاته مینا او احترام په دغه باور چې ټول کتونکو ورته روغ جوړ صحیح او سالم وي رب تعالی دې ستاسو د غورز په خیر او عافیت سره سرته ورسی لکه څنګه چې مو د خپل سار ډیر په خوند رنگ سره آغاز کړی دی دې ته مو وایي چې ګوره مکوا دې ته مو وایي چې مکوا او مکه کتن کو ما هوې چې لکه زبر تاسو ډیر په مسکراهټ ډیر په چهک انداز کې چهک دی انداز کې سلام کوما خدا دا ما سره چې کله نه امین چې دی هغه ما سره هوستنګ دا پروګرام دا هوست کول شروع کړ نو ما غلی غلی ته پوسو کو چې امین مشال د کم یونیورسيټي نه سبق ویلې دي کم اکیډمی نه پښتو یې زده کړی دا نو اوس ته یو خبره کوم کنه ما مخه اکیډمی کې اډمیشن وکړو اوس به ته په سره سمو زه به اوس ته په مقابله کې پښتو وایم زه به دا خوښ کما چې زما سره داسې سو پسند کې وی چې هغه پخپل ورستا پستا او ساده باد پختو کې دغه وجه ده چې زمون خپل جبا انتهایی زیاته لکه د ګټه ده او انتهایی زیاته طاقت ور جبا ده او د مورنه جبا ده مورنه جبا هم ده او دا زه صفه خبره کوم ټیک ته زمنم چې زما په پختو کې اردو انګلیش هر څه مکس دي خو زه بیا هم ډیر ذات فخر محسوس کوم چې زه پختانه یم زه خپل جبا فخر محسوس کوم کوشش هم کوم چې زه زده کړو کوم لکه زما لپاره دا شو صرف هوست کول نه دي کې زما خپل ډیر زیات لکه لرننګ کیږي کنه تاسو نه پښتو یې زده کوم نو ما لپاره خدا لکه ما هغه اکیډمي چې تاسو یاد ول کنه ګرانو کتون کو هغه اکیډمي نه غدا تاسو سره هغه کار د سرو نشي هغه خارو وي د کارګه قدم زده کو کنه چا دی هغه خپل رانه یې نه خپل هم تی نه یې شو تاسو به دشته ما بل کارم کړي کنه زه اوس پښتو ریډ کول او د پاره لګي ام ټول اورس پښتو پوئټري زه اسیم خیر پوئټري شوکین ام ما سره په دې سټوډیو کې هم دوه درې کتابونه ګورم مخامخ پراتري چې زیاده د تډاله کوم بس دا بتا سو ډیر خو کې بس اوس بس دا سه کوم چې بس پښتو جواب کې مهارت حاصلوم او دا دې زمو په دې شروعاتو کې زمو دو میندو د پاره د پلارانو د پاره بلکې د کل درتون کې کل د پاره یو درس ته چې تاسو په خپل مورونو جبو کې او دا سينه چې ګنه صرف پښتو کده اردو سپیکر دی هغه دی په اردو ژبه کې د خپل کوروالو سره خبرې کوي مونږ سره په دفتر کې ملګری دی هندکو وای د خارو سیدون کې هندکو وای ناغي کې ما یو دوه کتلی و چې بچي و سره غلی او غي سره اردو کې خبرې کولې نو مو ته چې د اردو کې ولې خبرې کې او چې لکه د جواب په اردو باندې او چلی نو ما چې ګوره لکه تعالی الله تعالی خپل مورنۍ جبه درکړې کنه هندکو نو په کار درته د سره په هندکو کې خبرې وکي ونه هندکو بس دغه خو چرته تل نه ده نو ما چې ګوره دا د مور غېګا اولنۍ درسګاه ده کنه نو په کار درته د مور د غېګې نه اغه الفاظ اغه ادایګي اغه عادت او اتوار اغه ورته ورکړي شي نو که اغه پښتو د په کار د چې پښتو سلی سزده شي که اغه اردو د په کار د چې اردو سلی سزده شي او که هم کو دا سره کې د ټول جبې زمو جبې دي دا به داسې نه و چې ګنیر مونږ په نفرت باندې د خبره کو چې نه بس پښتو به خې به پښتو دا اردو مز دکې دغه یو خپل نیورو له حاصل سره یو خبره کول غواړم کتون کولا چې انسان چې څومره زیاتې جبې زده کوي کنه او څومره نیو جبې زده کوي نه وي اغه سره دا اغه برین کې نیورل پروسیسینګ سیوا شي نوی نوی نیورونل چینلز زیاتی کې نو اغه سره برین هم اکټیو کیږي لکه فور ایگزامپل کتا سورته وګورم مونږ چیو کنه پاکستانی ایز ا هول اردو هم وایو خپل مورنۍ ژبه هم وایو به انګلیش هم زده کو او زما په شانتي شوکین خلک پکې لګ لګ د کوریا والا ټکی می زده کوي نو دې سره برین چې دې کوریا والا ولې فخ می دي ډیر زیات نه کورین څه درځي او کوم څه هم نه دا انیانګ هسه انیانګ هاسیو مینز السلام علیکم ټایپ کرا واه ویری انټرستینګ کم سه هم دا مینز ثانک یو سو مچ سوري ته وای میانه هم وای اور یا وای آی هاف فورګټن دات بٹ خبر ده تا ته چدا سویر نو چته د کوریا والا په شان تخکاری نو تا تا دا چې ما ته سو کوی چې تاسو ته کوریا والا په شان تخکاری زما ترې کې زما غو رستل اور زه هوا می وړتي پیرومي بس ما ته ویلې زادي سې جوز دا شو پرېګ نه نه شو نه پرېدم دا شو خو زه نه پرېدم اوس خو ما دا ویلې دي چې زبد دې شو نه
ستاسو په شانتي پښتو یې زکم چې کله ستاسو په شانتي پښتو ویل دا به ما د پاره ډیره غټه خبره ای سیریسلی زه ډیره زیاته امپرس یم کنه چې تاسو څنګه خپل انداز کې پښتو کې خبره کوي خو ما دومره پریکټیس کړی دی ټپو کنه زه تاسو ته یو کوم تاسو د پاره ما ته دا مو ویلې دي او تاسو مې د ټپو زت ته او خو هغه مې وختي چې کله پریکټیس کوو نو میکاپ روم کې مې فرند ته مې ویل چې یار زه خو لګیا یم امین مشال سره مقابله کوم خو دا خو ځان له خپل شکست ورکوم خزه دا کتونکو د پاره هم دې مونټولو د پاره هم دې پدې کې یو وړو کې شانتي وي خپل شانتي میسج هم دې سکون د زندگی چې چاته نشي ورکولې سکون د زندگی چې چاته نشي ورکولې دردونه د سوک نه پیدا کوي د چا په ژوند کې دردونه د سوک نه پیدا کوي د چا په ژوند کې خپل دې ډېر خپل دې کنه ډېر خپل دې یو بل دې اغه زه تاسو ته ډالې کوم ٹھیک شو دا خو خپل شعر د خو ما فکر لګ تاسو ته پاره چینجز کړی دي تاسو د مزاج مطابق چینجز خو کې خو غره په دې باندې زموږ د شاعران ملګری خفکی نه نه زه چې چام د دې کړی د ته اول مافي غواړم او بلکې زه تاسو اول به زدا سو کم چول به دغه شعر وم چې غي ته کریډټ ملاو شي کنه اول ته مافي غواړه چې غواړه ته اجازه درکې زه بخنه غواړم مافي نه بخنه غواړم بخنه وای کنه خزا دا اول به دغه والو مې دا سي پزړه کې مې خیالونه د جانان تاویږي نه به پرې دی اول تاسو والو مې بیا به دغه وې مې دا سي پزړه کې د امین مشال خیالونه د مهنګای تاویږي د ګرانه تاویږي د ګرانه خا دا سي پزړه کې د امین مشال خیالونه د ګرانه تاویږي لکه چې سم پسړی زمکه او اسمان تاویږي وا بالکل بالکل دا کتونکو تویل غواړم کنه چې تاسو څنګه دا غي مسلې ډیسکس کوي لکه ما تاسو نوٹ کړی او ما باندې دا خبره ډیره خلګي د لیوه چې تاسو ما ته ویل چې ایمان مونږ به د خپل خلکو مسائل شي دی هغه مخ راولو دا غي आवाज به جوړي اصل کې داخلك ناس مونږ ته دي کنه او ما باندې دا خبره ډیره خلګي په یو پلیټ فارم باندې او تا کې دا اغنشته دی قابلیت نشته دی چې ته د ولس خبره اگر راپورته کې نو خیبر ټي وي ای وی ټي خیبر دی کې ټو ټلویزیون دی کې خیبر نیوز دی کې خیبر میډل ایست دی نو په هر ځای کې ترجمانی نو چې کله د ترجمانه داوا کې بیا به د اولس خبره کې په ما دا خبره د څه خلګې دلې وکنه لکه ما وی چې هغه ورځ نه بس د لاسټ مونږ د ډیسکشن شوی نو ما وی چې لکه زبم تاسو ته پوسونه کوم خلکو نه چې تاسو ستاسو داسې مسائل دي چې مونږ هغه ډیسکس کو کوم نور څه کول شو کنه شو کولې لکه مهنګای ما او تاسو ختم کولې کنه خو کم اس کم بار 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 مونږ په دې باندې خبره کوو مونږ تاسو आवाज راو چته دا زموږ ټولو مسله ده دا صحیح وای ټیک شولا نو ما باندې تاسو دا خبره ډیره خلګه ده لیوا رب دې راته تاسو دغه شانت تاند لري خوشاله لري دا تاند میننګ وای چې زمي زګه او مونږ کتون کې مزګه او یس اخې به فکر اوسې زمو ته دانه یو کپ چې اسکم نو دا څه چې یو وړه شانت دما او د دمینه پس مو درته ډیر خوندور موضوعات ټاکلې دي پاغه موضوعاتو د خبرو کولو یو مدابي چې تاسو ته رڼایي ضروره سو او په خوره کور سره په سټوډیوز کې او ملمه هم غډون لري نو هیڅ چرته هم مزه چای کاوي هم ورته سکے او زمون سره ملو سي زور هسي په غور شي چې همت پر سر مل نشي او رکه غ مشال شي چې تیار شو دی بل نشي نو څو رڼا شوه دا خو بیا هم بیا هم ځان یاد کو کنه کنه نو ګوره ځان ته خو بس سن اسا اگر اوړی کنه رڼا اوړی دا شیر می چې کوم وې ډاکټر ایمان دا ما ځان ته پاره نو نه په یګم دا ما د پیښور سنټرل جیل د هغه قیدیانو د پاره وې چا چې دوران قید د میټریک امتحاناتو کې برخه اخستل ده ښه ماشاالله او په لسم ټولګي کې کامیابی ترلاسه کړې ده نو په دې باندې د غنی خان دا شعر بیخي پورا خېږي چې ورکه غمشال شې تیار شو دی بل نشي نو دا که قید شول خو بیا هم دغه فکر تر اتل چې یره تعلیم جاری ساتم او بیا د جیل انتظامیه یا د خیر خېګړې نور تنظیمونه یا د تعلیمي ادارو په هانو په دغه فکر چیرې دا کوم قیدیان دي د پیښور سنټرل جیل دی یا د ټول پاکستان په مختلفو جیلونو کې مقید نو اغیتا تعلیم ورکول د دې غرض د پاره چې د دوی د قید پوره کیږي او دی بیا کله واپس راځي او دغه د ټولنې برخه جوړیږي چې دی او داسې وګړی وي چې دی د کې انسانيت پورا دی او خو شهري وي دی او فرص شناس انسان وي او دنه هغه ټولي اړې غړې چې د پجون کې کم دی هغه سمې شوی وي او دی واپس خپل معمول ته په یو ډیر بهترین انداز کې راغلی وي نو تاسو ته دا وایو چې د پیښور سنټرل جیل لس قیدیانو د میټریک امتحاناتو کې برخه اخستې و چې پکې لسو دغه قیدیانو
بریا مومی دا کامیاب شوی دی او لسم یه پاس کرده دی نو دا دیر زیاده دا خوشحاله دا خوشبخته او د کامیابی خبره ده او دا ډیر پوزیټیو میسج هم دی چې لکه په داسې حال کې هم هغه خپل تعلیم لکه غو کو کنه کې او هار نو منلو وی چې خزه خیر دی دیکه لکه جیل ته خوب تلی دی ځا ټیشوا خو هغه وی چې ځا هغه دا ځان له هم یو پوزیټیو سټپ واخیستو چې لکه زه خپل تعلیم حاصلوم او چې بهر وځم جیل نه نو زه به خا مطلب خو پوزیټیو کارونه به کوم زه بیا واپس کوشش کوم چې زه د دې ته واپس را نشم جیل ته د وستو مقصد دا دی چې تا قید کینو دا تاته د سزا ورکولو دا نه چې تا صرف ټورچر کی بلکې ته کې یو تنظیم دی چې لکه تا دی الته کې په مثبت چې کوم سرګرمۍ دی پاغه کې دیوم ته شریک شي ته د لوبو کې هم برخواله بلکې زه تاسو ته خبرو کوم چې د دنیا راول لټوي چې څومره بهترین لیډرز تیر شوی دی یا غوسم کو پکې څوک ژوندښت نغې د قید په وخت کې بهترین کتابونه لیکلي دي لکه د غنی خان د پنجره چغار دا هم دوران قید چې دی لیکل شوی بهادر شاه ظفر هم ماریټ کړي دي نو هغه هم خپل ډیر خولي نظمونه او غزلونه چې دی هغه په قید حالت کې لیکلي دي او دا سه ډیر او دا شان لکه د ولی خان رختیا رختیا دي مال وستلو انتهایی زیات بهترین معلومات ته پکې نو که زه دا کوم نمونه اخلم قدرمنو لیدونکو درزان سره نوٹ کوي هم کوشش کوي چې دا کتابونه ورسره ورسره لولې هم نو دا بس تاسو چې کوم هغه علمی سطح دا هغه روچتولو کې هم درته ډیر زیات مدد درکې نو د پېخور سنټرل جیل دغه موضوع په دې موضوع سره تړلې بیا بل موضوع هم دا خو زوی مچ اول د عدنان خان سره په دغه موضوع باندې خبرې تر کوم زمون سره په سټوډیوز کې موجود دي د پېخور سنټرل جیل څومره چې دغه قیدان دي سره مختلف وختونو کې ناشته کوي هغه ته د هنر ورکولو د تعلیم ورکولو یا په هغه ځای کې د رنگ روغن کار کولو د بیړه په سر باندې اخلي بیا شمس خان دی هغه سره بعد د ټلیفون د لارې خبرې تر کوم زکه چې دا غو یو معلم جیل تزی اول تک قیدانو ته درس ورکی تر ټولو اول عدنان خان تسلیم شو عدنان خان سلیم شي ثانک یو سحر د تاسو په خیر تاسو په خیر صحت مزات خلو جوړیو الحمدلله اول د سنټرل جیل د قیدانو خبر مونږ ته یا په دغه ټولنه کې چې زمون سونو ملګری دی غی تراور رسید خوشاله شوی وي خو زمون خیال زیاته خوشالي به تاسو ته الټیمیټلی زکه زیاته چې تاسو غزای ته ورزای ال تکید تعلیم درنه خورولو زیات کوشش کوي خپل فکر را سره شریک کړئ امین بیدا صدا چې دغه خو یو غاټ رول چې کوم سپرډنټ صاحب راغله د وسیم صاحب غیدا چې هغه فرست ټیم دا سه کس رالو چې ویلکم وکړو ټولو خلکو ته چې راشه تاسو دل تخپل کردار ادا کړئ لکه نفرت کوي غي جرم نه وکا کس نه مکوا وا کوم روي او س نفرت د جرم نه د مجرم نه نه دغه شل لکه انسان ده کنه البته کې شوه ده خو ما پکې خپل دا س ایکسپیرینس وشو چې ماستر الکان پکې شته دي ها د ماستر الکان پکې شته دي دا س یو الکم شته ده زبه والد سی ابنم ناخلم چې هغه په امریکا نېشنالټي ده او واته پښتو کې دونه لیکلي دي ماشاالله او دا یو زوی ده ها نو هغه س مسلو مسایل نه س ایشوز نه س مرګرو غډ وړو د وجه راشي خو غي بیا دا مقصد نه ده چې هغه لسکل شل کله ری وغه ته اگنور کا چاته اگنور کو هغه ویسټ شولو بالکل ډیر هغه یو ملک ته پرخه رول د کوي شي بالکل داشن الکان پکیو ډیر داشن خو چونکه موکنه او ملو چې وسیم صاحب راو لغي ویلکم وکړو مولاړلو التم حالات وکړو فرست مودا وکړو چلته بیوټیفیکیشن مو شروع کړلو ها ولې چې پهلا ماحول خسته شینو اثر راځي ډیر ډیر ښه چلته کی کم ما ساسو کتلی رنگ روغن مو کو علم حواله سره بیا د علم حواله سره په دیوالونو مو لیکلو تاسو به کتلی کنه ته هاسپټلز کې هم چې د ماشومان او علاکم ایریا وی کنه هغه هم غي ډیکور کړي بیا خاص کر د سی پی چایلډ وغیرہ والا نو د کلرز او د پینټس او د هر څه نه دا چې دی ټول برین اکټیو کوي بالکل نو دا د دې خبره بالکل صحیح ده دا تاسو لکه زه ایم امپرسټ کنه چې لکه تاسو دا سوچو کو چاول بولا غزې دا سې کوچي هغه لرننګ انوایرنمنت جوړ شي ایون که تاسو کتلی کتون کو چې مونږ خپل هم کله ځان سټډي کو ناول ځان لاغه ماحول سیټ کو چې لکه سټډي کولې شو ماحول اول دی بالکل ماحول جوړي نو بیا د انسان په غزې کې اوسې دا دا زړه نه تنګي زړه نه تنګي یوځې کې زړه نه تنګي وخت زیات تیرول شي نو غزې کې خامخا انسان زده کړو نو امین سه فرست ټیپ انده
شو چې بیوټیفیکیشن او مکمل شو مختلف میسجز ډرګ حواله سره چې ډرګ خنه دي مختلف هغه کارټون ټایپ کې کنه آرټ ټایپ کې چې ذهن ته کوشي هغه پسې بیا دا وشو چې را دې کې ډیرو بیا تعلیم شتم نه داسیم پکې شته دی الکان دي ماشومان دي اکم وتاغل ته کې ام پی 3 وای اغزیت چې کوم کوم ماشومان دی او چې سو کوم لاړ وي غیته پته دی بس مشهور ده پدې الته سره ماشومان لکه یو سیکشن ماشومان دی یو زنانه دی وغه سواړه بچی دی بیا لکه ماشومان نو مقصد د 16 سال 17 سال دا شان دی او یو بیا بالکل مو په شان غټ خلک دی الاره سو کوم بونزي جیل جیل وی کسمر مخشي نو بیا مو دویام دا وکړو چې غوتم آرټ سیستم وکړو دا صرف زما ایدیا نه دا غو ایدیا و کریډیټ آرټ لکه څنګه د خودو او الته کې وته بقاعده چې کوم ایکسپیرینس ولا کسان دی هغه خي و نور قیدیان ته زده کوي خسته خسته ډیزاینونه جوړي مختلف او د سر بیا روزګار طرف چې خبر لاړنو اغه ولته کې مشکنی وتوي د غمری چې کوي دین اغه خسته خسته د پرسونه د جنې مازونه د رحیل قران پاک د شان سيزونه جوړي ډېر خسته یونیک جوړي چې هغه که بهر ملک وینو غو ډېر قدر وي ویل چې لاسونو سره شي جوړول قدر ډېر وي او دلته زمو خلک دومره خبر نه وي دي شنه نو اغه وس کم وسیم سیب دی غي د ائیډیا دی موټول وسوال اړ یو نور خلکو تم دا پیغام د چې وسره و درېګه هغه وای چې دې ته پراپر یو مارکیټ کې شاپ جوړو چل تبدل لګي دلی وی او هغه نه سیو بده آنلاین خپل ویب سټ وی نو لکه دا یو غټه ذریعہ شو کاږي کور ولا تفایده شو ډیر او چا یوز وی وی هغه کې دی نو هغه ته کدا زوی دن ننم سره روزګار روان شي سنه سې یو ذریعہ روانه شو ولا بل دا د مصرف شو ولا هغه ته خلی پرې دی هغه مغه نور کسانو سره هغه کې نور اګریشن راځي هغه به بیا کا جیل نه فارغ هم شي نو هغه به خپل اګریشن بیا بهر وباسي ا مکمل سایکو شي په سمتا نو دلته دوه مصرف شو مختلف اکټیویټیز کې نو دا یو خاید یو تعلیم د پر هر سوي ته پوره مکمل او دا موس کوشش تاله یو مسجد دا هغه ته دوباره بادو برنو را خراب شوه دا ډیمیج شوه دا دغه شان لایبرری چې کم کم ځکه مو رول د کاوي شو مکمل مو جیل تنظیم سره ولاړیو او صرف دا مو ته نه ټولو ته پکار دا او دا فیمیلز چې ال تکم دي سمره زنانه دي اغه له هم دغه هر څه هنر او دا هر څه بدل کیږي ټولو ته جیل تنظیم غو دې ټایم ماشاالله پېښور ډیره بهترین دا غو مو کور کوي تاسو نو ماغست چې کله مشر اغا داسي چې پاره کې د لیډرشپ ا خصوصیات وی هغه کې دا خصوصیات وی چې زه به د ځان سره یو بدلون راولم نو هغه کې خو هغه ماده وی د صبر د برداشت د مخ کې تک دا سره یو فکر وی هغه ځان سره دا نور ملګری روچتای او هغه بیا داسې چې لکه ډیر زت ګران کار دی چې ته یو جیل د احاتی سرمشریکه او بیا د هغه خلکو چې په چا باندې جرم ثابت شوی دی ډیر ګران وی هر کس هم خلک په او هغه له دا موکا ور کول کنه چې خیر دی مونږ په تاسو اعتبار کوو راشي مونږ سره کې نه تاسو سې زکړو کین نو دا هم ډیر غټ ګړل لکه پهله مودا شان نو کتلې ته چې الته دنه خو ته بيخت لین شي یو بهر کس دې ظلم وکړو چې موي دنه پرېنده ولو سره د خپل هر څه سامان موبایل کیمرا ایوریثینګ الته کې مخ استکارو کو خفری نو دا یو جیل تنظیمیا ته کریډیټ دی بل څه زمو سره والنټیرز دی دوه ته سلام وی چیرې یو داسې زیته تک شروع شو اوس نورو تم په کار دی چې موږ نورم خپل رول ادا کوچا 3 سال بعد 5 سال بعد کله بهر لاړ شي نو ډیر بدلون به لکه جیل سره خو یو یاره هم اسوسییټډ د سټیګما هم دا ور سره چاله ته جیل ته انټرویو ته پاره تللی ته جیل ته دې ته پاره تللی خو لکه دا یو دام یو خو میسج شو هغه خلکو د پاره چې هغه د معاشي د پاره څخه کول غواړي خو هغه کې مطلب هیزیټیشن وی کنه نو دا زغی ته هم دا ویم کنه چې څوک سکول غواړي د معاشره لپاره نو راشي لکه مطلب اوس هغه ير هغه هر څه ختم شو اوس مو نور مې را دي دي سلای سیټ اپ ته مو را ده چلته سلای په جیل کې او هغه سلای کې کپڑے جوړي ویل شپه کې ټیلرانم په کېشته هر کسب خلک په کېشته دي نو هغه تکړه دي موخه غواړي نو بس هم دغه ټولنې خلک ته دغه ټولنې او بس یا دانستا یا غیر دانستا یا پنا په هې کې نا په هې کې هم یا په تیزه کې بدغه غلطی وشو نو زما په خیال چې لکه کدا څه هم قدم څوک پورته کوي ول دی دا وګوري لکه څنګه چې ادنان به خبر وکړه چې د جیل جون الله دې چاته نه خي بالکل نو دا خو لکه په لیدو په ویلو کې چې نه مړه پس جرم وکم او سړي خو جیل دی او خیر دی او تیر وګ څوک د کست نه کوي کنه چې ته په یو احاطه کې کله گیر شي کنه یره زه خو هم دا خو یو د جیل احاطه ده کته ته څوک دوي کنه چې رته په خپل کلی کې قید شوی یا ته په خپل میډم په صبح کې چې دینو قید شوی او ته بلې صبح ته نشې تللی نو انسان اصل کارا ذهني توګه فطري توګه نفسياتي توګه گیر شي چې رته ماته دا خبره ولي وکړي ته به قدم نه اخلي
انسان آزاد پیدا دی کنه امین بھائی کوئیڈ والا مثال مخامخ تا خلق بالکل ذہنی خراب پر کو نہ کنا پر کو کے تنگ کو بس تنگ شوی ہونا دا صحیح خبر ادا دا خولک او ز خولک ایم ز تاسو خبر کول نو ما ور دل کنا ما امیجن کول لک ز امیجنری ڈی ریم کنا نو ما امیجن کول چ ٹول ناس تھی چا کتاب پلاس کی نیولے دے او سو سکار روزگار کین دا ہم یو خل شانتی ماحول بجوڑ شوی کنا د جیل دن او اصل کی گردا یو قسم ل گران کار ہم دے سوک دے طرف تا لکا کنوینس کول مائی لکول چرتے دا کتاب ولولی یا تر ازا دل تکی درس حدیث کی دل تکی مو سر کینا کنا نو یا سوک دزان سر لکا تبلیغی حضرات چدی پدغ کی سسمر محنت کی پیوتن مانی بار بار رازی تا مون سره چې لکه وخت لګوا نو لکه دا سینې چې کنه پړومبي وخت کې لکه دا ډېر کم خلک چې سالور مېشته پړومبي پهل سي روزا اشرا ور پسې بیا د غشن تي راځي نو خبرې ترې مو قدرمنو جاری دي په دغه موضوع باندې با د مې نفس هم خبرې ترې کو ډاکټر ایمان بوم را سره په خپل د ډاکټر چې کم پاغه زیات په هدا نو په هغه تناظر کې برا سره خپل فکر شریکي هیڅ چرته اوم مزه مونږ سره اوسه تاسو مونږ واپس رالو د دمه نه او دمه نه پهل مونږ خبرې کولې د سنټرل جیل د قیدیانو د تعلیم او د هنر حواله سره بالکل او عدنان مونږ سره په سټوډیو کې موجود دی مونږ غي سره هم په خبره باندې خبره کوله چې غي کم سمره افورت روان کړی دي د هر څه حواله سره یو زمون سره ډیپټي ډایریکټر نېشنل کمیشن فور هیومن ډیولپمنټ د انساني ترقای د پاره چې کوم کمیشن دی داغه ډیپټي ډایریکټر دی شمس خان زمو سره د ټلیفون په لیکه باندې موجود دی د دوی یو معلم یا د دوی په پېښور سنټرل جیل کې څومره چې قیدیان دی هغه ته د تعلیم ورکولو یو تنظیم دی شمس خان د وخت را کول مو ډیره زیاته مننه کوم مونږ په دغه خبر باندې خبره کوله چې د پېښور سنټرل جیل لسو قیدیانو د میټریک امتحانات پاس کړی دي راته وایي چې په پېښور سنټرل جیل کې دغه قیدیانو ته د تعلیم ورکولو د پاره ستاسو طریقې کار څه دی او په هغه کې څومره کامیابی ترلاسه شوې ده ډیره مهرباني جی ټول ناول خو زه د خیبر ټی وی ډیره شکریا ده کوم چې هغه دې سوشل ایشوز باندې ډیسکشن کوي او ډیره مهرباني چې د حواله سره د ماته د خبرو کول مو کړکله ایجوکیشن تعلیم چې دا خو د انسان یو بنیادی حق دی او د دې حق نه څوک مونږ نشو محروم کولای کو هغه په جیل کې دی یا د جیل نه بهر دی دی ولې سره اوس تاسو څنګه تاسو علم کې دی چې دلته کې د میټریک اگزام وشو او 190 کې دیانو هغه کې په 9 کلاس کې پارټیسپیشن وکړو چې هغه کې 131 پریزنر چې دی هغه هغه امتحان کامیاب سره پاس کوم 190 کې 131 دا ډیره زیاته لویه کامیابی ده درشان د دین علاوه لسم جمعات کې 44 پریزنر چې هغه پر شروع چا وی کې 31 پریزنر چې هغه کامیاب سره کورس مکمل کو ډیر ښه د جیل انتظامیه سره زمونږه د نېشنل کمیشن فار هیومن ډیولپمنټ ایجوکیشن حواله سره اپر روان دي او موږ غواړو چې څنګه دا فارمل ایجوکیشن روان دی د دې سره نان فارمل ایجوکیشن هم موږ شروع کو ډیر ښه او نان فارمل ایجوکیشن دا چې یو کس هغه سکول ګوینګ ایج نه دی یا سکول نه دی ویلې مخکې نو هغه ته د تعلیم یو سیکنډ چانس پکار دی او هغه په جیل کې دنه هغه سہولت هغه ته موږ ورکو ډیر ښه د نېشنل کمیشن فار هیومن ډیولپمنټ 57 سره په دیو پنځل جیلونو کې د تعلیم بالغان پروګرام روان دی تعلیم بالغان جی جی چې هغه کې ډرینینګ سوا کې دیانو ته مونږه بیسیک ریډینګ رائټینګ یا لیکنه پڑھنے کی مهارت هغه سکلز ورته مونږه ورکړې دي او ماشاءالله دا پروګرام ډیر کامیاب سره روان دی او د نورو جیلونو نه اوس ډیماند را روان دی چې دلته څومره انپړه کې دیان دي لپاره تاسو د تعلیم او تربیت انتظام وکي چیلنجز پکې کم کم دی موجوده وخت ک پاغه چیلنجز عمر سره خبرو کې دا بزیات لا خوشي چیلنجز خو زره خبره ده چې جل لګا د غزیده سنسټیو زره ال ټیکسیبিলিটি لګا ایشو وی د بهر نه یو ټیچر کو ورته موږ هایر کو نو هغه کې لګا مسله راتلی شي کنه ها نو زمونږ کوشش دا وی چې یو کې دی
التکه انسایډ د جیل څخه یو کېدی دی او هغه دومره ایجوکیشن شته دی میټریک ته اف ای دی ایم ای دی هغه مونږه ایز ا ټیچر هایر کو او هغه خپل کېدیانو ته سبق خایي. واه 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 یعنی د تعلیم رڼا دا چرې هم نشي هغه پټېدلې ورکېدلې چې لکه کتا سره د تعلیم دغه رڼا دا نو تا ته هلته کې هم ګوره دوران قید هم دا فایده در کوي چې ټیک تا یو جرم کړی یو زیاتی دې کړی یو غلطی دې کړی دا هغې غلطې سزا تا له دلته کې در کړی کېږي خو تاسو وله دا موقع بیا چې څنګه په خپلو خبرو کې ویلې چې ورکړله چې توس دغه خپل رڼا نورو ته ورکړه تاسو سره یو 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 اگزامپل شیر کوم جی اوس پېښور جیل کې زمونږ د تعلیم بالغان سنټر چلېدو هغه کې چې زمونږ سره کوم استاد وو هغه ماستر کوالیفایډ وو ایم ای کړی دا او دا ایم ای هغه په جیل کې کړی دا وا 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 هغه چې جیل تر اغله نو هغه څه اتم نه هم کې سبق پرې هو ډېر ښه او لسم هم په جیل کې وو کو دولسم هم کو سور لسم هم کو ورزره ماستر ډیگری مو کړم دا په جیل کې دن نه ماشاءالله او بیا داغه نه پس هغه ټیچر عمر ته بجیل کې دن نو لګیدو وا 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 الله دې داغه په ژوند کې نوره رڼایي راولي تاسو پښتنه لرئ چې شم صاحب ما صرف دا تاسو کو کنه چې څنګه تاسو اول کنه چې سنسټیو ځای هم دې بهر نه ټیچر نشی راتله خو زما په مایند کې یو داغه کوېشن دې چې کله یو کې دیتا مطلب یو ټیچر لاړو دا عمر کې دی دی هغه مال کې دی دی هغه ورته ستاره تعلیم درکول غواړم نو التب هم سخو چیلنجز تاسو فیس کړی کنه ضروری خو نه چې هر کېدی به تاسو لکه مطلب اوپنلی ویلکم کوي هر څه نو هغه تاسو څنګه اوورکم کول کنه یا داسې څه واقعیات شوی دي چې هغه تاسو انکار کړی چې نه مونږ تاسو سره مونږ نه حاصل او تعلیم مونږ نه کوی یا څه داسې یره چې دا د چیلنج سوال سره د دې حوالې سره موږ ته یې شو نه دی راغلی محکمه جیل خانه جات چې دا ډیر زیات کوشش ته چې څومره ایجوکیشن د غوي اکټیویټیز وی نو هغه ویلکم کوي او ډیر خوشحالي ورته او کډیان ورته په دې ځکه خوشحالي کې چې هغه ته پکې ریلیف ملایږي او بل دا چې لکه مصروف هم شي شمس صاحب د وخت راکول مو ډیر زیاته مننه کوم تاسو ډیر په تفصیل سره ډیر په خولي انداز کې د دغه خبر چې په شابه باندې کم نور تفصیل هغه مر سره شریک ډیر زیاته ورنه بس د دې سره د موضوع دي ذکران غاړو او بل موضوع ډاکټر ایمان هغه هم د دې سره تړلې ده خو هغه د قیدیانو نه ده هغه په دغه قید دوران کې چې د سکلز کوم خبر او شول او د سکلز چې دینو دا لګروړو بهر بیا پښتونخوا ته راوړو او د پښتونخوا نه زیات بیا قبایلی سیمو ته وړو ځکه چې په هغه کې بیا د ضلع خیبر هغه تنان څوک چې خصوصي دي نو د خصوصي تنانو بیا زیات کوشش دا دي چې هغه دي زده کړي تر لاسه کړي د هنرونو او بیا په ضلع خیبر په مختلفو ځایونو کې په خپل ځاني کوشش یا د یو تنظیم په کوشش باندې دغه خصوصي تنانو ته هنر ورکړی کیږي او دا د دې خاطر د پاره چې دوی په خپل ژوند خطیر کی او په خپل ژوند کې قلاری راولي او د دغه هنر تدوست ورکولو د پاره زمون سره په سټوډیوز کې ناست ملګری عدنان خان هغه کوشش هم کوي چې څنګه هغه ویل چې په جیل کې دننه هغه تا د جامو ګنډلو هنر وروخای یا د شانتی دوی د پښتونخوا په بیلابیلو سیمو کې یو شمیر کورونو ته داسې د ګنډلو ماشينان ورکړي دي یا ورته د جامو د ګنډلو یا داسې د نور هنرونو زیات هغه کوشش کړی د وخت تاسو یو مثال وې وا به زه وایم کرنټ دی کنه اوس خو وایي چې دا خبره ما ته ایمان خو دل زکه تاسو نه پښتو زده کوم څه خو تاسو باندې ته ګورم خو چې ته ویلې خو زه خپل کرنټ درولم جی وایي څه خدا د دین خدا دا چې لکه ته د کب د نیول هنر چاته ورخه نو کته چاته یو کب ورکه مې ورکه چې دا وخره نو بس هغه بیا هغه وخت اوخري او الله الله خیر خو کته هغه ته د دغه هنر وروخه چې دانی ولیکيږي څنګه دا پال لیکيږي څنګه دا ته د خپل معاش ذریعہ څنګه جوړول شي نو داغه په جون نور ډیر زیات خپل شي د دې موضوع سره تړلې دغه خصوصي ملګری خبرې هم کړې د نزغواړه بد چې دا غوي غږ دوم را سره په دغه خبرونه کې شریک شي او بیا به پیرا سره عدنان خان خبرې کې ناراضه چې دغه خبرې واورو
حکومت نه موږ دا مطالبه دو چې موږ مزور ولا دی د بوډه پسیما باندې د سکل ضرورت دی او په سکل کې مختلف اقسام دي لکه موبایل ریپیرینګ شو الکترونکس بجلی و غیره سلای کړای موږ یو چې دا موږ لا پخپل خپل ایریو کې خپ عزت طریقې سره د ډیر ښه یعنی دا صرف دانه چې کینه مونږ ته دی ادنان بای د سلای کړای بلکې هغه ګور دونه په هدا چې د موبایل ریپیرینګ الکترونکس یا نور څه سمرا په هنر کې راځي او دا سی وی چې لکه په لند وخت کې زده کیږي شپږ میاشتو کورس یا د یو کال کورس سو وای تاسو ډیر زیات کوشش کوئ قبایلی سیمو ته ځای امین بای دغه چې کوم آیډیا دی ویلا سیم دغه آیډیا زمو نن نه دوه درې کاله مخکې خو مشکل دا وی چې مخ په لار ذکرانه تور باندې لګیا او نو الته کې چې مکم والنتیر وی یا کم ډونرز وی هغه لوکل خلک دي مو شروعات وکړلو سلای مشين سنټر مو جوړ کړلو فیمیلز د پاره د تپې خبر مین سنټر کې یو ایکسپریمنت مو کولو چې څنګه کامیابیږي نه کامیابیږي هغه الحمدلله روان شولو دغه دا تقریبا 130 پلس فیمیلز غینه سلایز دا کړل او هغه داسې فیمیلز وې چې پر نورو کورونو کې به جوړو والا یعنی پنورو کورونو کې مزدوري کولی او وی تاسو دغه لار ورکړل خیر به چې کله زده کړو کوم ته سلای ماشين زم ورکړلو چې کم تکړه سټوډنټس او چا ضرورت وو ځنې داسې وی چې هغه خپل سپورټ کوي شي هغه نه بعد مو چې کومه مین ائیډیا واغ دغه وا چې هر قسم سکلز او صرف ورکولم نه غینه کارم بیا خستل غی ته روزګارم ورکول نو هغه کې اوس مو چې کم زیات ټارګټ دی اندغه قبایلی سیمې دی د سلای سنټر شو د سره موبایل ریپیرینګ شو الکتریشن کار شو پلمبر شو لو او مین بیا یو بلم نن سبا چې دور د ډیجیټل ډیر آی ټی سایټ سوشل میډیا لکه نن سبا موبایل نه ته کور کې په ګنټه دوه ورځې کار کوم نو دا 1 لک روپی ګټل اس ګران کار نه دا آسان دا ډیر ایزی شوه دا دا چې خلک تاسو ګوره سوشل میډیا باندې کمنډ ترډې وای تعلیمونه نه وکړي سوشل میډیا مارکیټینګ کوي ډیجیټل مارکیټینګ کوي نو دا په علاقے رنگونه خې په غیغه ته بلا مونټایزیشن اون شي کنه نو دغه شیونه خلکو سره زده کړه نشته د دې زده کړې لپاره موس لګیو سنټرز جوړو هغه سنټر کې بداوی چې موسره بخپل ټیچرز وی هغه بده تز دکړه ورکي او بیا بدغه ته مارکیټ نه کارم راخلي هغه کې بس 100% چیریټی تزي دی په شان نور ماشومان به سپورټ کیږي او نور به دې تزي یو ذریعہ به د انکم جوړ شي او کبیا څوک ملک نه بهرم زی اکثر ز مخالک دوبه یو د نور ملکونو تډیر زی هو هیڅ هنر وسه نه وی ال ته صرف ډرایوینګ ته پاتې شي نو موږ کوشش وی چې هغه دلته سکلز دا کی سیفټی شول او نور دا شن سکلز چې بار ډیر قدر دا هغه هر څه زده وینو چې بهر څنګه لاړ شي یو خه سیلری پیکیج به ته ملويږي او یو خل لايف سټایل مو ته ملويږي دا اوس ګوره دا اوس څومره خوشاله چې لکه ته د دې ځنه زه او الته کې سخت مزدوري کې نو کته دې ځنه ځان سره هنر یو سه او الته کې په کار کې نو زاغه ستا چې کوم کوشش ته چې لکه زه درهم یو غټم زه ریالو نو غټم یا زه ډالرز یا زه پاونډز چې څوم غټه نو دا می تیر اورزم یو ملګری ته خبره کوله چرته زه یو یره یورپ ته زمنو الته یره وی د سکیورټی جاب زلته خري ای زلګیا مې تا خو ګورډر ځات خه تعلیم کړې او د تعلیم سره کبیا لکته داسې اړخت تاویږي نو دا خو ډیر ځات د مایوسې خبره ده چې ته دلته کې بیا په یو سٹور کې کار کوي په سٹور کې کار کول سبا د خبره نه ده خو ته دی اول د خپل بیک گراوند ته وګوره چې تکم میډم مهنت کړې ده کړې ده او اگزیکټلی په باغ تعلیم دوران څومره مهنت کړې نو هغه مهنت ولې ځای کې نو کته ور سره یو هنر زده کې او خو هنر زده کې او په آی ټی کې تزده کړې اوکي دا زړه ته مشوره درکوم وګوره آی ټی مال غوسل ډیر راځي طالب کیسه درځي اوس درا نه تاسو نه کوي تاسو نه تاسو کې چې مال سره راځي نو لکه تر ته وایي چې درځي آی ټی کې څه مطلب د ایډیټینګ کولیشم د ګرافیک ډیزاینینګ کولیشم پېمان اه ای لکه او دا چې دی د ګرافیک ډیزاینینګ دا تاسو په کوم سافټویر کې کوي اډوب اډوب الستریټر لوګوس اوس سره اوس سره مای پینشته اوس کته اوس په لایو شو کې مانا داته پوس کوي نه زه خو بس ځان نه وای نه سیریسلی کوم زه ایډیټینګ وغیرہ کومه نو د دې درو غره خاتنان به خدای سره رښتیا وای دومره بنه ګریږي نه درو مې نه دی ویلي ګرانو کتن کو درو مې نه دی ویلي زه کوم زه کومه زه لګیم زه کوم رور نه زه کوم زما رور سافټویر انجینیر دی نو هغه نه زه کوم لګیم زما شوق دی او هغه د خمال هغه یو دی چاینیز اپ ورته وای سافټویر ورته وای هغه دی تیار تیارې فلټرې ډاونلوډ کړې ګورا نه فوکس کی دې کسنو مې دې نه دا سنو مې دې هغه کې کوم
تیار فلٹر ڈاؤنلوڈ کړی دی بس یی خپل تصویر لګی انان وای او تیار زال نو کوما زه پکې لوګوز جوړوم ډیر ښه ہاں لوګوز جوړوم هغه آن لائن خرڅولم شه ویب سایټ زلای تمره تکړه نه يم پکې کنه تاسو رزی وبل خبر شریک کړئ لکه وختي مونږ چې د سنټرل جیل خبره کوله نو دا غي سره دا موضوع زتړم او دې کې دا اعتبار انصر هم دی اے پدی کی گورے لکا دا دا زوم چی وکنه زوم دا خواخی دا زوم دا سخر دا زوم دا رشتہ لکا دا سی چی لکا دا ستاغه دا مور او پلار والا چی کما مینه دا اغه دا زکه چی تا ته لور در کړی دا نو ظاهر خبر دا چی لکا زوم نو اغه دا زوی په نسبت شو نو بیا چی دی لورم دا سی شی چی اغه دیم دا زوم سره یوځی شی او دا حیات آباد غوند سیمه هم شی او بیا دی لکا دا کور اغلو کی نو دا وایو ډیر دا افسوس خبر دی ډیر دا افسوس خبر دی چې په حیات آباد کې یو زوم د خواخې د کور غلا کړی دی د خواخې د کور یو ټیک ټاک غلا او په دې غلا کې ورسره خپل خزه شریکه چې راځه زما د پلار سره د خپل مور سره دومره قوده ده د غزه کې خو ده راځه چې د خپل جون په څمکو نو دا سه خبر د وړاندې کولو چې کوم غرض او مودا دغه دادا چې ګورې لګوي خو سه دا اعتبار اوس دې حد ته پاتې شو چې لکه څوک به اوسه په خپل زمانو باندې هم باور نه کوي نو لکه بیا په دغه کې چې کوم پیشرف او په کار نه دي تاسو راځو اوس ایکسپیرینس شو دغه ورته وې خو بیا په دې کې پیشرف دادي چې دغه تنې گرفتار کړي وي ها نو پیسې یې تنه هم برامد کړي دي او عجز والے دي نو چې وایف یې ورسره پکې ملاوي صدا کنه نو ډیر برته ضرورت دي تا چې د کور غلا کړي ده یاره چې وړو مونږ نه بنو بیا موضوع دا چې دا ته چې نیول کېږي نو دا ته د دې وجه نیول کېږي چې ګوره هر ځای کې تاته لګېدلې دي سی سی ټی وی کیمرې نو د سی سی ټی وی کیمرو په غوښتنه کې نن سبا ډېره زیاته اضافه شوې ده او خلک په خپل کورونو دفترونو لارو کوڅو کې په سرکاري توګه په نیجی توګه دا کیمرې د دې غرض د پاره لګېږي چې د تانه کوم د غلا واقعیت سره مخې ته راځي نو دا غي یو ریکارډ موجود وی نو په کورونو کې اوم په لویه پیمانه دا سی سی ټی وی کیمرې اوس لګیدل شروع شوې دي بلکې خلک په دې کې دونه ایکسپورت شوې دي چې مخکې به تا د سی سی ټی وی کیمرې د لګولو لپاره کوم اپریټر هایر کو او هغه براته تا ته به دغه کیمرا نصب کول نو اوس په دې کې داسې کیمرې راغلي دي چې هغه ته بس روچت تکا او باقي کې صرف بس یو میموري کارت ولګوا تا ته به یو هفته تا ته به یو لس ورځو ریکارډ درکې نو که دغه لس ورځو دوران کې کوم واقعا نه دراغله نو بس هغه ته واشکا بیا چې پاره کې ولګوا نو غرض دا دی چې د سی سی ټی وی کیمرو په غوښتنه کې ډیره زیاته ادنان به اضافه راغلی دا راځي چې د سی سی ټی وی کیمرو خرڅون کی څوي عامول څوي نو دا غوي د خبرې هم د ځان سره لګي شریک کو چې تاسو دی ویخ اوسې کدا څه قسمه سو اخر راځي چې ریکارډ یې در سری وي ثبوت یې در سری وي په عدالت کې خوده لشي په تاڼه تحصیل کې خوده لشي راځي چې خبرې واورو د کیمرو استعمال پهلم ډیر اوس کافي زیات شوی دی جی ځکه چې کم حالات روان دي جی د کی کرائم زیات شوی دی سنیچینګ زیات شوی دی د دې وجه چې د کیمرې ډیمانډ کافي زیات شوی دی جی ریټونه جی کله زیات شي کله کم شي او د ډالر د وجه کنه چې ریټونه زیات شنو ډیمانډ تاسو لپاره کم شي د دې چې د ڈالر دا وجہ چې ډیمانډ کم شو پرایس چې لګ زیات شو جی پور رڼا ورځ باندې غلا کیږي یار وشي کیږي شوکه کیږي او داګه سوک تپوس نشو کوله ته معلومات نه کیږي نو ضروري خبره ده کیمرو په وجه باندې دا کوم سم معلومات خو شي تاسو دا خبرې وره دي عدنان خان تاسو د پیغام هم په دغه موضوع باندې راشي او د دې نه پس په زمو سره بل یو ملما بیا شریکیږي نو تاسو دا موضوع په خپل ایکسپلور کړه مننه
دا کیمرو والے سره جی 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 کیمرو والے سره بدا وای چټول نه پهل مخپل لګولې دي مودا سه چلو چې روزه کې بافتاری نو کې چې نو سامان غیب دلو غیب دلو ها خربوزه وانت شی به مغیب شو او بابا دې نو الا نه خلک نه ډارې دلو مستو غړلو کیمرې مو لګولې چې کله نم کیمرې لګولې اوس سم نه اوس خربوزې نه پټي موبایل سره کنیکټ ډېر ایزی د سیستم نه سبا چرتم ته ګرځه موبایل سره کنیکټ نو اوس کې ټوټلی سیستم کنټرول د نو ځا لکانو سره چې کنه مت سوال نه ډارې دو کیمرو نه وایره دو نو نن سبا ضرورت ډېر د مور فنیش د ماشومان دی یتیمان دی هغه ته مو په کمرو کې ملګولې دی لیوینګ کوم ایریا ده کنه هغه هر ځای کې هغه مشپم کته شو چیرې ماشوم ته غټ کس نه ورزي یاره سم مشکل خو ته نشته دی ورزم کته شو 24 غنټه هغه سولر سره کنیکټ دی هغه باندې مو نظر ساتونو یو ډیجیټل دور دا اتلن پکار دی ورکو رس سمارټ کېدل پکار دی او پکار دی چې لکه د دې ډیجیټل دور سرزان سیال کې کنی بس بیا بدغه شانتي واقع د سره مخه ترازی به به سره ثبوت یو پکې هم شته کنه اوس لکه مو یو کنه نو د کیمرو حواله سره خبره کوم کنه چې فواید به شک ډیر زیات دي خو یو وړه شانتي مسله پر څه شیر کوم لکه زمام تکلیف ده کنه نو تاسو سره شیر متاثرین سره نه متاثرین او تبکې نه پکې زه خبره کوم چې دا که زمونږ بو چې دا غي ډیستریکټ دی غي ډیستریکټ پالیسی دي چې بس 10 بجې مطلب 10 بجې گیټ بند او دائم ډیر په مينتون مونږ ته 10 بجې لاو کړی نه بس اوک فوډ ډیلیوري والا هغه کین نو نو مونږ په ډیلیوري والا ته میسج کوو کالز ورته کوم چیرې ورغه غلطي سره نوکینګ ونه کې بیل ونه وي او بس مونږ بتا ته غلی شان د روز او بس فوډ بدرنه راخلو خود دې کیمرو په وجه باندې نه که سهار چې مونږ پاسو نو ټول خبر پھیلاوي چې پرون دومره لیټ تاسو دا والی کړو نو دا یو پکې لګ نقصان هم شته د شپې پاته بجې روټه خورا نه به جوړ د کیګا اوس ته د شپې په یو نیمو په 2 بجې باندې خوراک آرډر کې او تا ترازی نو بس بابا ته خو پته لګیدل د کیمرې ته لګول دا نو بس مونږ زم بیا سهار هغه کس پېشي وی چې کم کس ډیلیوري کړي نو اوس څه کوي هغه ته کوم لار اوس هله چې دا څه فوډ وی کنه او خو زه وایم چې کتون کې به رانه غسورت وی از دکړه برانو کې کله تک برانو کنه چې دا څه فوډ وی چې سپل کې دوه پکې نه ورته وی چې را لړا خبره چا او الله اورور ورته پیسې پیسې باندې ترانسفر عدنان خان تاسو ډیر زیات اورئ کوم د خیبر ټی وی مننه چې بیا بیا موخره کوي او یقینا چې دا یو غټه مو کوي چې مخبل دلته اکټیویټیز ایکسپلور کو او زمو علاقه نور موټیویټ شي نو کوشش کوي سوشل ورکر چې څومره هم دی لګي سپورټ کوي موږ د سره یو خیبر ټی وی د سره دی موږ فخر هم کو پتا ځ باندې او موږ زکه هم دا کوشش وی چې موږ تاسو خلکو ته داسې پریزنت کو تاسو خپل خبرې شیر کړي چې کم داسې کم خلک وی کنه چې اغه کې هم دا جذبه وی نو اغه کې هغه موټیویشن سیوا شي الله مو بیا بیا را ولا او درمنو ملګرو د دمینه پس په موسره بل بلما ناشته لري هیڅ چرته مزه موږ سره اوسه دمینه پس یو وار بیا ستړي راته مشه ولی بس ستړي کیږي هغه موږ سره دمره مینا کوي زمون کتن کی ګوره زه تم چې ستړي راته مشه نو تاسو دې راته کلم نستړي کیږي تاسو مخ ته مو مختلف ستوري راولو د پښتونخوا او دا به مو کوشش وي چې زما او د ډاکټر ایمان په قربتوب کې کوم خیبر سحر دی نو پاری کې مونږ تاسو ته د سیملمانو راولو چې دا غي په لیدو تاسو ته یو خو معلومات ملو شي بل یو موټیویشن هم تاسو ته ملو شي چې یو لکه دا انسان د دومره حالاتو باوجود چې د مقام ته رسیدل دي یا د سخت کړمې برداشت کړې دي نو د انسان څومره مضبوط جوړ کړې دي زه تعارف او معرفت د خپل درون ملما نوید رحمان صاحب کومه څوک چې د مارشل آرټ یو ډیر فعال لوبغاړې تیر شوی دی او اوسم دی دا تیر شوی چې دی نو دغه تړونی د پاک نیوی سره بیا یو شمیر ګول میډلز دا په ملکی کچ غیر ملکی داسې میدانونو کې لوبي بیا په هغه کې سلور میډلز یره د دې میډلو چې څومره نمونه دي دا غا سلور دی او که براون دی او که ګول دی د دې نه علاوه کا یو شمیر د ځان سره کشران روچت کړی دی خو بیا کله نه کله د سکیګی چې د مارشل آرټ ټول د سوکانو د لټو دغه قصه ده په دې کې اکثره وخت دی لکه لکشانتي زخمی کیدوم کیږي نو بس داغه واقع نه پس دوی چې دی نو پاک نیوی نه ریټایرمنټ واغست او اوس ځوانان جوړی مارشل آرټ طرف ته غوی رابلی او دا اسپورت یعنی د لوبي په شان دا لوبا منل او پدې کې بیا خپل نامه جوړول نو دا نوید رحمان صاحب کړه دا په ډېر کم عمر کې چې یو کم ډېر شکلن عمر کې دې مقام ته رسیدل ستر مشه درته وایو
السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې؟ الحمدلله. صحت مزاج دی ښه دی؟ زبردست. د دمې دوران ته نه ما یو پوښتنه کوله چې څنګه موږ سره کېناست. ما سندرې اوري وای نه. نورې خبرې خو به کوو. خو د دې مارشل آرټ دا اړخ ولې دی؟ لکه د دې انټرټینمنټ اړخ دا لکه ولې؟ نو سپورټس موږ سپورټس کې دومره نوتی وګڼ چې موږ ته هغه دومره ټایم نه ملاویږي چې موږ سانګز واورو. کلم چې فری ټایم موږ ته ملاوي شي نو په هغه باندې موږ خپل ټیکنیکس چې کوم دي هغه ګورو، خپل د ګیم چې کوم ویډیوز دي هغه ګورو، په هغه باندې ټایم پاس کوو. ډېر زیات ډیډیکیټډ نه دي، لکه مطلب دا ډېر زیات ډیډیکیشن نه کنه. لکه څه خو څه خو اوره کنه، ګوره لکه دا غزل شولو چاربه ته شولا تپه شوي. اها واو، سیریسلی لکه اوسه پورې داسې کوم د خوښې هم څوک نشته، لکه په اردو کې، پښتو کې، انګریزی کې نه نه مې دی چېرته اورېدلی. او نومونه درځي نه؟ اور ایم نه راسره په نه موبایل نه ایس هغه کې مسله. تاسو یو میډل په دې هم درکول پکار دی. دا د څه کار شو چې زموږ اکثر د دې سٹارز کاغه سوشل میډیا سٹارز دی، کاغه مین سٹریم میډیا سٹارز دی، خو چې لکه دا سٹارز هغه ته مچې دا پیژنګلو ای لګړې راځي. نو په دې کې زموږ سره سندرغاړي ملګری نو موږ یو ځای ته لاړو. نو هغه درته لکه هغه چې په کم ځای کې مودرینو خلک هغه لکه هغه تصویر غوبلې به اوس دا یو ملګری لکه هغه ستاسو د هغه والا کنه ما ته خیر ستاسو سټوډنټ وو اوس دې چې دې لکه داسې ولاړ دې د سره ملاوي شنه بده. السلام علیکم سر، ورکه لا خوش اخلاق سره ملاوي شو سر. ما ته مې وای او دې نه پیژند سر نه دا اسوخته ما دې لکه ما دې سلو چې او پیژندل دغه قصه خو یو خدار ته وای چې د دې پیژنې څنګه نه څنګه چې ته په هر موبایل کې په یوټیوب کې ته په فیسبوک کې ته په ټوئیټر ته په انستا ته لکه دا سر وې سر سندره نه اورم نو مې ته څه کې ویره بزه خو لکه مارشل آرټ کومو دغه نه ماته وخت نه ملایوي نو هغه وی چې لکه اوس په دې ملګری کار وکې زګورې د ډېر ملامت کړم. اسی آرټیست لپاره خدا لګا غي کنه چې ډېر امبیرسمنت دی، ډېر امبیرسمنت خبره. خیر دا به هر چا خپل چوایس زومي خو زه به بیا یو مشوره تر کوم چې خیر د کله کله پکې یو یو ملګری سره د ټلیفون د لارې مل هم دی ستاسو په کریډیټ سو نور هغه باندې خبرې کوو خو زم چې د ملګری سره تنګي کینو نو غواړو دا چې په خوند سره خبرې تر کې یو ملګری سره د ټلیفون د لارې مل دی. السلام علیکم. پاکستان یوتھ لیگ سردار بادشاہ میلو شو جمع طرف ندی خیبر پروگرام مردان کے نہ آرٹ کونسل سے نہ ڈرامہ سے نہ موسیقی سے علم دیر کی گی اسو کو کسان تی تر بکر جی تو لو کاکا جی تو خوی صحت مزاج حالات واقعات نظریات احساسات کلی چنگا ون تن بدن سدنن سد پرون سد لیلا سد مجنون گوانڈیان یار سب ازا خودے دا خیرو کی جنگ ایسا دا پروگرام نا دیر اے بلن آروان دی دستا نظر خپل دی چې مې بشر خپل دی هغه شاعر چې کوم دی دا هغه زیب ما خلا شکل هم شکل هغه په شان دی. ها ها تاسو خو یې صحت مزاج خو مخدي زمون پروګرامونه ګوره ډیر زیات تاسو مننه کو چې راغله او د خپل زړه احساسات دا په یو ساه کې ګوره بیان کړو چې لکه ما نور ډیر زیات خبرې خو باسي ما چې لکه دا تا په یو ساه باندې ویلې دا ډیر زیات د خوند خبره نه نه د کال د پاره او د دومره مینه د پاره نو دا ګوره ستا نظر خو نه دی ځکه زمون خبرونه تاسو خو خوي نوید بای آغاز مو کوم ځای کې وکړو څنګه بیا اجازه ته تمه لوشو ځکه چې زمو په کورونو کې مارشل آرټ تا کته کراټه ز د کیا داسې کم سنو پلان اول کوشش دی چې دا بچی مخ خوب نشي. سي زما چې کوم استاد او انستراکټر مو عبدالسمد افریدی زما ترو نو هغه به گیم کولو ایران نه چکل هغه چمپیون ری ایران کې چمپیون شول او رالی کنه نو هغه نه بعد زما ور سره شوک پیدا شو ما ولې سره ته چې زم گیم کوم هغه وی چې بالکل کوا بیا داسې ټیم رالو چې
کله به کور کې چاته پوسو غو چې مطلب زب کور کې هم کنه وي ته ولې کور کې کلب ته ولې نه تلې هم لکه سپورت تاسو خمیلاوري سپورت تاسو خمیلاو شوې د کور هر څه فاميلي کې مو رن کیږي دا گیم فاميلي کې رور مې کوم د غم انټرنیشنل بیر دی زه خپل او تر مې کوم یو بل الیاس هغه چې کوم د غم نېشنل چمپیون دی هغه مارشل آرټس کې هغه مارشل آرټس کې هدا کور د ازل کزه ما خل دي تاسو کلی دم کوڅو درځي نو سوچ پکې چې لکه زمون غټوله فاميلي اسه دا کښ رور مې گاوندان ټولو ډیر خلګي کنه در نه یری کی مری ویل کنه چې دې استعمال خبرې کوو ځکه چې لکه داسې نه ده چې مارشل آرټ تا زده کوو ترې د هغې بیا غلط استعمال کوي اس بې څه د جګړو دپاره په دې کې تاسو تړومبی څه ښودلې کېږي چې لکه مارشل آرټ ده ته ظاهره خبره ده لکه ته د سوکانو لتیو قصه قطاره ته تا ولدې د جوړۍ چې د پلانی بد داسې څنګه وخی چې بس یک دم د سملی یو دم ته روغ ورزیږي نو تاسو ته ټول ټیکنیکس خود لیکيږي اول د تاسو خود لیکيږي ټیکنیک خود لیکيږي خو دا شی به کې چې کم مارشل آرټ کم ټیکنیک کم ګور مونږ تاسو ته خیو کنه ماستر دا وایي چې کم ګور مونږ تاسو ته خیو هغه ګور به تاسو روډ فایر چې کوم بار جګړه د هغه کې به تاسو نه استعمال وای صحه لوبغاړي حل فخلي ها ګډ ها ته لوبغاړي نو د لوبغاړي سره به هغه کې لوبغاړي سره به کې کله مين مشال سره د لوب راایل نو د سینې چې ورته هغه به سره به هم دوران لوبا کنه د لوبې نه بهر سره چې تازه هغه ټایم په گیم کې هر کوم راځي تاسو روز بهر گیم کوما دوران فایر هغه کې بس دغه ګروب استعمالي بار نه یو ملګر سره ټلیفون دلار مل دی چې دی سوې په دې برخه کې السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ستړي مشای اس مسرت یم اسلام آباد نا جی ماشاءالله د اسلام آباد ته پختونخوا ته په خیر راغله ډیره مهرباني راغلی خو ډیر وخت نه ډیر خو پروګرام دی ډیر مبارک شه ډیر مننه خو پروګرام زو ټول د ستمبر والا پروګرام په ګډه موري دلی دی او کلی دلی دی هر او ډور کامیابی باندې ز ټول ټیم ته ټول ورته او خاص تاسو چې کوم پرون ما یود باندې او کوو او کوشن د ارسم لیدلې دي ډیره خوشحال شو ډور خپ پروګرام زو ډور ترقی کول والا ډیر ډیر مبارک شه ډیر زیاته مننه کوم میډم مونږ سره نوید رحمان صاحب موجود دي د مارشل آرټ سره تعلق ته سبا وای چې خپل بچیانو ته د ذاتی دفاع د هنر خودلو دی لوبې ته څنګه وده ورکو جی بالکل بالکل دای چې کوم خبر او کا چې غي د خپل لاغې ته ډوره ټایم ورکړي چې اوس ټایم نشته چې غي غانا وري دا غ شانته پکار دی نو دا چې کوم یي خپلم زی او نورم بدن زکې نو دا خو یو سیفټی دا بل دې پرم دی پرته بو نقصان هم نکېږي او بل خپل سیفټی هم دی او دې چې کوم ټول ته خی او مو پاکستان فخر دی دا ټول تاسو چې راولې فخر دی او مو ډیر ذکر کو دینا او د تاسو ډیره مهرباني چې تاسو ډوره ښه خلک راولي چې هغه بندا اوري اوري او فون تام ټایم نه وي موته ډیره زړه مننه پاکستان زنده‌باد زنده‌باد او تاسو ټول ډیره ته پاینده‌باد او زه ډیر زیات خوشاله شوم ستاسو د خبرو نه مونږ ډیره زیات زده کړو زه هم چې لکه مطلب ماته داسې فیل شو کنه چې لکه زمونږ دی چې کم دا کاوش ته کم مهنت ته دغه خاص سر دی هغه د خلکو کې پوزېټیویټی راځي خلک ګوري چې خزه مونږ په ملک کې د غمونو د ټنشنونو سره سره په کې خوشاله نه ډیری دي ټالنټ هم ډیر دی مونږ خلکو کې زما خیال دی مثبت اړخ سی وعده خدای د انسان په خپل ذهني ارتقا ده کنه چې لکه هغه یو ګلاس دی ستاسو مخې ته هم دغه ګلاس پروت نو زه به مثال هم دغه ورکم یو وی د نیم ډکته او یو وی د نیم تشته نو دا اوس دغه په خپل ذهن باندې ده کنه چې هغه دی ګلاس ته څنګه ګوري چې دا ګلاس نیم ډکته نو هغه د خپل ذهن ترجمانی کوي بل وی د ګلاس نیم تشته نو هغه د خپل ذهن ترجمانی کوي ستاسو نه د دغه سوال سره تللی یو پښتنه بل چې په پاکستان نیوی کې تاسو کله وای هغه وخت تاسو ته زیات د بهر تک یا د لوبي د کولو موقع ملو شو لو کنه تاسو کله په خپل ذاتی خرچ باندې په لوبو کې حصہ غستله هغه وخت او په پاکستان نیوی کې چې تاسو کله ګډون کو هغه وخت تاسو عمر سمره پاکستان نیوی کې چې زه کله هغه مې کولو نو تقریبا ما ایج 16 17 خا 16 17 به فام باندې زه برتشه واه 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 خاص 16 17 16 17
اور 2007 چکم نیشنل گیمز او کراچی کې هغه باغ ټیم کې زه چکم دې بس د نیشنل لپاره تیار شوم هم وا زه ډیر کوالین گیم کوم اور موکه مخکې مکمل شو ملوي دې بار تک لپاره بیا به نیوی کیم چانس ملو شو اور د نیوی نه بعدم اوس تیاریم شروع کړی دا برازیل کې ورلد چمپیون شپ ته هغه لپاره نو درې می سټوډنټان دي او یو ځ خپل بس مونږ به امید لرو چې تاسو به مونږ دوباره راغواړو او کانګراتولیټ کوو به مو چې لکه مبارک شه تاسو وګټل انشاءالله دا ماته کوم لیست د دوی په تعارف کې ملو شو نو پاره کې انټر پروینشنل چې کوم جودو ګولډ میډلیسټ او د دې سره سلور میډل او یره نو ما چې دې ته کتل بس ما یې په لنډه باندې راتاو کو چې د اشمیر کله نیو معلوم نو مونږ بیا په پښتو کې غیته یو اشمیر او یو اشمیر نو لکه یو اشمیر اعزازات تاسو په خپل نوم کړی ولومبي اعزاز چې تاسو کله ګټلې وو هغه وخت عمر څومره وو چرته مو ګټلې وو هغه احساس څنګه وو ګولډ میډل درته په غاړه کې اچولو نو غیر خبره ده چې لکه ګوره په شا باندې هغه مهنت بیا هغه ثمر ده ته ملو شوی ولومبي ګولډ میډل چې 2012 کې لاهور کې جوجیتسو نېشنل چمپیون شپ وو جوجیتسو دته د جوجیتسو ولي جوجیتسو چې کوم دی په دې کې کراټیم دی ها په دې کې چې کوم دی ریسلینګ هم دی ها ریسلینګ ریسلینګ هم دی په کې کراټیم دی راغورځول راغورځول ها او جوړو چې کوم دی جوړوم دی بګي د درې وړاندې تاسو درځي دا جوړو درې وړاندې مال راځي او درې وړاندې کې ماشاالله ماشاالله میډلیم دی لورم بیچ کوم دی هغه غلې و جوجیتسو بیا دا جوډو او دا ریسلینګ او کراټی چې کوم دی هغه تی بیا جدا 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 شوی نو 2012 کې لاهور کې جوجیتسو نېشنل چمپیون شپ او باغې کې لورم بی ګولډ ماغستیو نو دا انټرنیشنل نېشنل نېشنل ها نه باغې کې صحیح لکه مکمل د بل تند زخمی کولو اجازه هغه باغې کې وی کڅې لکه دغه او چې کوم کلاری هغه بل زخمی کیم نه صرف ګوري چې هغه نه ز پوینټ واخلم یو داسې هټه راولم چې هغه چې کوم دی هار اومني وای چې بس دی ستړي کولی ستړي کول دی باغې نه پوینټ راستل دی چې کوم پلیری پروفیشنل هغه به کلم بلکاس چې کوم دی یا بل اپوننت چې کوم هغه دی هغه به انجری کوي بنا ها لکه دا په جرم دی نه جرم نه دی هغه کین انجری چې داسې انجری کوم مخکې چمپیونشپ کې دا لوبه نشي کولی بیا نو لکه دا صرف دا جرم شو کنه چې ګوره کتا داسې وکړه نو مخکې بیا نشي تله هغه مخکې نشي له جوس هغه بیا مخکې لوبه نشي کولی هغه خو گیم نه اوټ شو چې ګیم نه وشو موږ دا مطلب نه دی چې کیس ګیم نه ورشي موږ وایو چې نور کسان راشي ګیم ته چې خلک ته ویریږي نه خلک ورته نور په ملي باندې راځي ورته ها ها ما یو ته پوسې سوري مشال تاسو سوري ولې تاسو لکه ته پوس ریډي او جوړې کنه ځکه نو کې تاسو لکه څوک تاسو سټوډنټس جوړې دل غواړي کنه تاسو نه ځکه کول غواړي نو هغه به تاسو سره څنګه کانټاکټ کوي کم دي ته بدر سي داسې مطلب زموږ کلب چې کوم دی باډا کې دی خبر خپل کې دی ها په خبر کې مم شته دی چې کوم مون ماستران دی هغه کلبونه نو هغه زی ولا چې کوم کسان دی هغه زی او مونږ چې وسته کلب نن د خیبر مارشل آرټ ها ها او نو تاسو د ادارت لشي بلکې په خبر کې زموږ ډېر کلبونه دي ډېر ماسترانم دي او مارګرین دي هغه کلبونه دي ځکه مطلب کوي یو سټډیم کې دي ها نو بس دا څومره چې سخت ګیمونه دي په دغه سخت غرونو کې دي سخت خلکو د ځان لپاره را جوړ کړي او د دې قام نامې په زلولې ده نو میډم کستا خوخه کستا خوخه یو کني او دمه با نو دمه خو والو ولا شنت دمه د مینه بس نور خبرې تاسو ملګرتیا در سره ای کتن کو د دمینا په خیر را لې مونږ هم تاسو هم او د ستړې شوې ده زه ستړې شوې نه زه ما بریک یې سره خبرې کولې زه سوچ کې تلم کنه لکه زه سوچ کوم چې داغي ډیډیکیشن داغي چې مونږ سره اوس کم خبرې ډیسکس کولې داغي ډیډیکیشن ته زه سوچ کې تلم زه لګا دا سوچونه ډیر کوم کنه تو نه مته سوچې نو راځي کتن کو پس دا سوچونه خې کې نه یا کله کله خو خدي کنه پوزټیو طریقې سره خدي ځکه چې اوس لکه دغه خبره کولې کنه نو ما پوزټیو سوچ کوم یو ډاکټر په هیڅ راته دوه نه نه اوور ټینکینګ از ناٹ ګډ نه دیکھو تاسو د مزغو مزغو ډاکټر او جینیرو ها دته د مزغو سټکو مونګه یو سټک خو یوز کوو ریفلیکس هیمر سیریسلی هغه سټک په شان د ښکاری هم خو هغه ډیر نرم یې هغه داسې ګټ دا د دې هغه سره ما کتل دي ماهر نفسيات سره داسې کوم چې سټکی شانتي وسري در سره پاري دا مونږ ریفلیکس مونږ خو خیر ریهاب والا یو کنه نو مونږ ریفلیکس چیک کوو جرکس چیک کوو کنه لکه سټکی کنه یو ځل لاس لړ دی جی جی ریفلیکس هیمر مونږ ها ان ګوره زما خبره ټیک وا جی جی ها مشال مونږ نوید نه تاسو کو کنه زه به تاسو نه تاسو کوم چې
ماشاءالله څنګه مشال ویلو ماتم چې کله تاسو د پروفایل ملاو شو لکه ماری ټکو مال وی دا دومره ډیر میډلز ماشاءالله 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 کړه هغه هر څه ټیک دی خدا سه سه واقعیات چې تاسو به موږ سره شیر کوي که تاسو سره به شیر کوي کنه چې تاسو وایي چې لکه هغه تاسو ته په ذهن کې ناست ده یا تاسو سه فن مومنت ورته ویلې شي یا سه پراود مومنت ورته ویلې شي نو هغه را سره شیر کړئ جی 2019 نیشنل گیمز لپاره هم تیاری کولو اور تیاری په دوران کې تقریبا 10-15 دن پاتې وو هغه دوران کې مالا ایس ایل چې کوم لیګمنټس ته هغه شلې درو هغه انجری مالا وشوه هغه نه بعد ما خپل شنین چې کوم د جری وساتلو کولم نشو دومره خو جری مو ساتلو 10-15 ورځې چې کوم وي هغه هغه نه بعد بیا نیشنل گیمز لاړو اور نیشنل گیم ته چې کوم 15 فایټونه کړی دي هر فایټ نه بعد ما انجکشن لګولې درد هر فائټ نه بعد انجکشن دغه کولې دي او شکر الحمدلله بیا غي کې مډل او ماغز د پوزیشن رالو نه نو چې دا خوب وي نو بیا دې ولې لوب وکولا نو دا دومره مهنت مې چې کوم دوه میاشتې دوه نیمه میاشتې کړې او هغه مهنت خو مې بیا دا دی یو لوب غاړي لکه اصل سپیرټ وي کنه گیو اپ نه کوي کنه گیو اپ تاسو خبر ورکړو نو زمون زین مون نه غستل غواړم خو اکثره وخت د کرکټ په میدان کې یو نیم لکشه دې زخمی شي او بس بیا د ګراوند نه خواشي خو مونږ بیا د څه کسان کتلې دي چې هغه د مطلب شدید زخمی شوی وي او د غیبه وجود یې د قام لپاره لوب کړی وي نو دا ستاسو چې کوم جذبه او دا کوم پاره کې دا کوشش چې دا شاته چې ما دونه مهنت نو د دې مهنت نه یری دی نه چې خپې نه به لکه خوده مکا یا تا شدید انجری تا دا نقصان درکول شي چې تا د ټول عمر د پاره کندم کی رغم ما مهنت دومره کړو چې ما مطلب زما په ځای باندې بلکاس سلیکټ کړو چې هغه فایټوږي چې کله فارم فیل کېدو هغه بو قتل ما چې دومره وخت تا ټریننګ وکړو او هغه دې کړو زدا چې کوم دې کس راځي او هغه بلو بکې هغه به مډال یا بناخلی نو زه بالکل د نور انجینر نه یاره د مې چې بس تاسو چې کله دا انجری وشو تاسو دا لوبه وکړه الحمدلله تاسو چې کوم ګول وغه تاسو اچیو کو تاسو میډل هم ملاو شو اغه نه پس تاسو سرجری وشو کنه بیا سرجری نه پس تاسو سمره ټایم بریک واخستو گیم نه او اغه دوران تاسو خپل د سرجری یا گیم ته واپس راتو د پاره سکړی دي ما تقریبا دوه دوه نیم کاله گیپ موږ راغلو پکې جی اور سم ایکسرسائز به ما کولو صرف لیگز ایکسرسائز چس کم دے ډیر زور ما په نور ورو اخر چې صرف مضبوط شي اغه لیگ ایکسرسائز می کولو چې کله زما ته پته لګی چې زه اوس فټ یم ټیک یم اغه نه بچ کم دی بیا ما گیم سٹارټ کو خپل ټیم کې ما په 77 کیجی کې لوبه کولا اور دا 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 سې مو په لګ پوي کا 77 کیجی چې کم دی کیلوګرام 77 ویټ کیټګری چې کم دا پغه کې به ما لوبه کولا د دې څه مطلب لکه مطلب ویټ وایز کې یی کنه پنشنل کې لکه کم یو چمپیونشپ ان لکه ته چې ته چې میدان ته غوزی غنو ته بدا ګوره کنه چې لکه د مخامخ ته دا 100 کیلو دی او تر 100 کیلو دی د په کیلو باندې هغه کې او یو تلی د فایټ نمخ کې چې کوم دی هغه یو ورځ مخ کې هغه تلی وزن او چې کم کم وزن کې هغه وزن کې لوبه کوي نو 77 کې جی کې مالو بکولا او ستاره وخت وزن سونو او ټیم کې 77 کې جو او چې کله سرجری وکړه او هغه نه بعد ریکوري وخت داخم چې کول نو تقریبا زما 119 دومره ویټو اوس بیا را روان یم لاندې نو تقریبا 93 ته مې ویټ راوستي ها او تاسو چې د ایکسرسایز خبر وکړه کنه نو زما یو بل کوېشن دی تاسو نه تاسو د ملک ته پاره دومره میډلز راوړي دومره کوم کړي دي نو تاسو پراپر ریهاب شوه وو کنه تاسو خپل ځان نه ایکسرسایز کتلی ویا چا گائیډ کړي وای کنه ځکه چې ACL لیګمنٹ انجریز اور سرجریز نه پس خو یو پرولونګ ان لک یو کولی ډیزاینډ پروتوکول وی د ریهابلیټیشن نو تاسو هغه اویل کړي او کنه بس تاسو چې کوم سرجری واغه کړي ورته نیوی هغه نیوی طرف نشو هغه نه بچې سمره ایکسرسایز دي یا فیزیوتراپی وغیرہ سمره هغه دي هغه ما خپل کړي نو هغه تاسو خپل کړي نو لکه ګورنمنت طرف نه غا کی تاسو ته سپورټ نو ملاو هغه ګورنمنت کدا د سې دا د سې چې پته یورپ کې نه استه ده په امریکا کې نه استه نه زه غواړم نه زه دا خبره زکه بار بار تاسو کوم مشال چې ولې لکه ولې نو یو کس چې دی هغه ملک ته باندې دومره میډلز ګټلې دي نو ریهاب کو فنډ دې نه پکاره نه دا بس هغه صرف سرجری هغه شی او نور چې کوم دې سمره هغه شی هغه ځکه چې کتا تاسو پراپر ریهاب شوه وې کنه هغه ټایم کې یو سپروایز پریکټیشنر دا سره نو تاسو به مې بي دومره ډیر ګیپ نه وراغلی دومره ګیپ نه وراغلی زر بزری کول شو خو خیر وی ار سټل پراود اف یو مونږ تاسو باندې اوس هم ډیر فخر کوو چې تاسو په خپل یو آو جی کالر تم یو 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 را سره جی هلو السلام علیکم
وعلیکم السلام خو جان څنګه ٹھیک ٹھاک تاسو څنګه سو خبرې کوي د کم زینا زه خو د سعودي عرب نه خبرې کوم امیر مشال ملګری ته یو د خبرې کول غواړم جی جی تابعدار ما الله دې راته تام لري ولله دې راته د سعودي عرب ټول ملګری منی امین څنګه له تاسو مشمان خدي کوم د لاډیر لوې سان دې د لاډیر لوې سان دې سب ویل غواړې د زړه سره اللہ جانا ضرورت بالکل بالکل بدغار سپیږو الله دې خوشاله کاو دیوازه د خپل ځان سوچنه کو ولا د کور غواز د مسکینانو د خیال ساتو دا چې کې دیوازه څنګه د خپل بچو خیال ساتو د خپل غواګانو د مشرانو د جمعتونو الحمدلله الله دې سره کړی دې الحمدلله الله دې ناراض نشو په دې سره لا لا شکر دې شکر دې شکر دې شکر دې زړګیا ډیر زیاته مننه کوم د ټلیفون کال کولو خیبر ٹی وی ګوره او زمونږ خبرونه تا که درته وخت ملاویدو په سار کې نو هغه ته وخت ورکوي او موږ به کوشش دا کوو چې تا ته د خپل کلی د غرنګینه د خایستونه غوم درخایو او د ټولو پښتونخوا د پښتني خوري چې څومره زمونږ د غزلمی دي د غستاسو مخ ته راولو او دا غوي سره د خوان رنگ خبرې کوو پښتونخوا کې چرته چرته تلې پښتونخوا کې گیم په گیم کې تدې او اسې چې کوم دې ز دوه پیره سره تدې یو پیره مری ته تدې یو پیره هغه ته نتیه کې دیتا دې په زور بوزو او دې تاسو سره په دې خبره باندې خبره کوي وړې شان دې مې نه پس ها اور مونږه د دمه نه پهلا تاسو کړو نوید نه چتا سو چرته ګرځي را ګرځي هم ټریپ سندره خونه وره نو ګرځم نو نو دا بل کسه کوي تاسو خان دې خو کنه خان دې خان دې درځي یو لطیفه مونږه تاسو نو ردل غواړو ها مونږه خانداوا مونږه زه خو راسم خاندم خو ځا څنګه مو زه سو لطیفه دا یاد شته لکه اکثر سو لطیفه وی کنه امیگی اور ہاتھی والا نا بس اس نشتا یادی سو زچ چرتا زمم لگا وخ وقتیم خبر او کلاش چرتا زمم او مسرا د خپل فیلڈ سوک نی کنا ز اغزی کی بورکی کا مطلب نظم بیا چکه سن را سره نی ډیر خ نو دد سے کار دے چے لک دد جوند یو خ اڑخ دے د مو چے کما خبر کو دا ستاسو د پوهنه د پاره کو چې لکه یو تن خپل ځان په یو اړه کې دومره فوکس اوساتي چې کاغه د ایجوکیشن دی چې هغه طرف ته مکمل فوکس وي کاغه د یو سکلز اړه ته دی چې هغه طرف ته مکمل فوکس وي کدا کیمرا ما ته مخامخ کوم لګیدل دا کنه کدا فوکس نه او دا ډی فوکس وي نو تاسو ډوبه تنګ شي دا کله ګټه ته ته د ټلویزیون نه ګوره زما د اواز کته ته صحیح نه درسي ته زما پروگرام نه ګورې نو مونږ ته د ا کپدی پروگرام کې تیار وا او مې ته نه ګورې دا ولې د تاسو مونږ ته فوکس یې ناس یې خپل کارونه هم کوي او زمون خبرې هم اوري نو بیا زمون په خبرو کې مونږ دا کوشش کوو چې لګ تاسو ته هغه معلومات ضرور سو چې پاره کې تاسو خپل ځان لکه اټنشن کم دی غي بالکل یو اڑخ تک لکه څنګه تاسو خبر وکړه کنه مشال چې فوکس او بیا دی هم خبره کوله چې زما ګول وو چې زب غټم بشکه دې ټایم ما ته تکلیف ته ډیر څه تکلیف ته نو ګولز ډیر خلک جوړي خو ګولز ته رسیدلو د پاره مین امپورټنت خبره ده داسې ډیډیکیشن چې دا دومره ډیډیکیټډ دی چې هغه خپل هغه ټایم هغه تکلیف ته نه کتل خو هغه به زبدا ګول اچیو کوم زما د دومره ټریننګ زما د دومره مهنت بیا څه فائدہ چې زه اوس گیو اپ کوم نو تاسو چې څنګه دا خبره کیری اون کړه کنه چې لکه تاسو که خپل لایف کې څه ګول سیټ کړی دي نو ګول سیټ کول خو ډیر آسان دي وکې نم ټایم ټیبل به جوړ کوم چې زما ګول دي خو هغه ګول سره سره دلو د پاره چې دی ډیر د همت او ډیر ډیډیکیشن او فوکس پکار دی په دې هوا کې ډیر مرغه الوزی
خو په دې کې یو مارغه دی چې ځکه دا مارغه نوم واخلم نو د ټولو تنانو ذهن ته د باز د شاباز د عقاب هغه تصویر راشي نو دې چرته دې د اوریزو نوم اوچت ځي ٹھیک شولا دے چکما خپل جال جوړی نو هغه په دنګ غر کې چې دی لکه ځان ته جوړی دے د بل خکار شوی غوخه نو خوري ځان لخکاروم په خپل کې لکه دغه فوکس چې دی هغه دومره تیز دی د نظر دومره تیز دی نو دا کوم هغه چې دی کنه په هغه کې خصوصیات نو دا علامه اقبال هم په خپل شعرونو کې دا ذکر کړی دی یا خوشحال خان خټک یې کا ذکر کړی دی نو دا د دې خاطر دا پر چر دا دی مؤمن هم پیژن غلو جوړ شي او دا هغه تن هم څوک چې په خپل ژوند کې وړاندې تګ غواړي او هغه دا غواړي چې لکه زما په ژوند کې د شایستګي راشي په دې کې د ښکلا راشي نو دا د نورو مرغو ذکر بیا پاتې شي کله چې د مرغ ذکر راشي نو دا وخت کې مونږ سره د نوید ناستې دي نو د دې په شا باندې هغه کوشش دی هغه سترګل دی خو زه به بیا تاسو له یو مخلصانه مشوره درکوم چې خاید ټریس باندې ګرځي نیچر هم هیلت لپاره ښه دی مینټل هیلت لپاره ښه دی خپل تاسو چې څنګه وای کنه چې ما سره زما د طبيعت خلک یو غاړه اغه ځان سره راټولوي ګرځي اوم په مارشل آرټس خبرې کوي خو اغه نېچرل چې کوم بیوټي د کنه اغه په تاسو کې نور پوزېټیویټي راولي او مونږ غواړو لکه تاسو چې وختي مویل کنه چې تاسو یو مقابله را روانه ده نو زه غواړم چې اغه نه پهل تاسو یو وړو کې شاندې ټریپ ولګوي کنه چې به تاسو د نور مونږ سره په مفتو کې بوزه ان شاء الله او مونږ درته په لارې به سندرې وایو سندرې به درته لګو هم اسه نو ځنه من سبا غره دا ټریپ داون ګراند شوې دي ځړګیا په 300 شپږ روپې لیټر دي او نو کله دې ځنه 400 دي تم زه نو غوړ د 2000 پټرول دی لګي مالا ډیره فائدہ ده چې تیل ګراند شو غنا مالا ذاتی ز خپل خبره کوم ما موټر سایکل چې کوم دې موټر سایکل درو گاډي مو درو زه رننګ کوم کلب ته چې زمام برننګ باندې یا واک باندې یا ولا شي راځو لکه دې پتا باندې لکه مطلب دا غشي کنه دا غشي زه نه خبره کوم دا صحیح خبره دا چې ډیرو خلکو ته دې لکه مطلب ما تاسو ما ته لګي ما جوړې پته ری شو کې دا خبره کړې وا چې رور بمګ ټول سایکل او هغه زمانه ته واپس راځي هغه زمانه ته واپس راځي ګوري ورزش ډیر زیات کم شوي کم شوي او اوس لکه دا یو پوزېټیو یک یو پوزېټیو اسپیکټ د پېټرول ګرانی کولو والا دا غدي چې اوس به خلک لپاره پیدل ډیر ګرځي کنه جسمانی ورزش کم شوي دې ځکه په مونږ کې د برداشت آماده کم شوي دا ختم شوي نه دا کم شوي دا بالکل دا بیمارې لاړ شي د ډبګری ګارډن ته د کیټي لکه اوس دی یو کس لاړ شي او اسې تجزیه دیو کی اسې یو مناظره دیو کی چاته نمبر نه ملایوي دومره راشته نو زه مې چې لکه کڅوک د شوګر بیمار دی ولې نه ګرځي کڅوک د زړه بیمار دی ولې نه ګرځي اې کڅوک یو تن سم دم دی او ما غل ګرځید په کار ځکه چې ته خنن روغ جوړې خو لکه تا باندې دا وخت راتلون کې دي چې لکه کال یو نیم پس ته بچی دي جوړونو په درد کې یا د بدن په نور مرزونو کې اخته شي نو دا غن خدای چې زه به یو الارمینګ خبر عدالت اډ کول غواړم چې سمره هم ماډرن ریسرچ از هیلث ریسرچ از دی هغه مطابق چې کله یو انسان 22 23 24 25 کال ته ورسی کنه نو د هغه جوړونو د ډوکو ډیجنریشن یعنی کغه کې هغه رګړ پوجه باندې چې کم مسلې راځي هغه شروع شي نو مونږ هغه دا خبره نه ده کول پکار چې شپیتو شي نو د وشتو شي نو هغه ول نه دا مسلې پکې سٹارټ شي کنه او دینه علاوه زمونږ یو ټیچر و بهر ملک والو کنه هغه مونږ ته ټریننګ کې دا یو خبره کړې نو زما ډیره خوښه شوی چې کله یو انسان صرف لګ ډیر پورس کې 15-20 منټ ګرځي کنه هلکا پھلکا واک کوي اغه ډاکټرانو کلینکس به بند شي لکه دومره غټه خبره کنه نو حرکت چې دی اغه ډیر ځا ضروري زمونږ د مالت تبلیغي جماعت انډونیشیا ته تلو ټلیفون کال در سره ها دته سره دا خبرې کول غواړو بیا ته دا مثال وړاندې کوم یا سلام علیکم هلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبرې کوي جی نو خار نه نه هیڅ خبرې کوم جی نه هیڅ ستړي مشه په خیر څنګه یې تاسو خیر یا مونږ ټی ټاک چې تاسو وای جی څنګه خوشاله صحیح الله دې راته تاسو خوشاله لري سبا وای خورکې بس دې ته مو فون کړو ډیر وخت نه ملاو خو ملاوی نه نن اتفاقا په درې ځل ملاو شو ها جی څنګه نور تاسو مشال صاحب څنګه یې خې یو د لا ډیر لوی احسان دی د لا ډیر لوی احسان تاسو په نوخر کې ژوند کوي
او جی الحمدللہ نو خارجو او یلا نو به خودی ری خو نن سوا دا چې موبایل ترا لکنه دې ټول ارث انسانانه بس بالکل په یو ګټ کې کینولا نو تاسو د خپل چې لکه کور کې داسې کم څه کشران وی هغه ته سوې لکه په کمره کې ناشتي نو پلارم په موبایل کې نختې دی بچي په موبایل کې نختې دی او بس ارتن دی یا په ټیک ټاک کې دی یا په فیسبوک کې دی نو تاسو هغه ته سوې غوسه په کوي کڅو ته وای نو بس او سم څه زما خو خپل زم دا تاسو نوید مې ملما سي دا عام ته ماشالله ټول خدل د سہولت نشته ډیره او او نو زما خیال دی چې دا نوید د دغه خلکو د پاره یو خو مثال دی چې نوید رحمان ګور هغه نه سندر اوري نه ډیر ګرځي د کوي بس خپل کار سره کار دی نه په موبایل کې چې دین وخت دی لکه زمونږ نو د خپل ژوند لکه خایسته کول په کار دی اصل کې زما ډیر خوښ شو ما یې ستاسو سره زړه لګې خبرو کوم یو تاسو زما ډیر خوښ یو یوسف جان لالا ډیر زیاته مننه بس ګوره مونږ په تاسو باندې ګوره مونږ چې سوم یو مونږ تاسو په وجه باندې یو بالکل بالکل خوشاله کی بس ما دغه دغه کولم بس دې دې په چینل باندې دې ټول لږ یو وړو لیو نه نصیحتو کوي نه به کسل کسان نه سین یو یو په تاسو ته چې به تاسو په موبایل کې دي صحیح خبره مونږ ډیر زیاته مننه کوو الله دې راته تاسو لري او چې مونږ له ډاډ راک او د موبایل چې کوم خبره تاسو بیان کړله نو زمونږ د سمره چې د کورونو مشران دي دا زیات چې دینو زغمل دي دې متاثر کړی دي اخلو وړه شانته دما د مې نه پس بیا زیری ګو مونږ سره اوسه درنو سپیزلو او ډیر خوګو کتونکو تاسو بچی نمسکه تاسو باغ ساختی اوم کړی وی زمون په کورونو کې زمون مشرانو باکسر دا وخت دا ټیم ته چې ما وغتل نو ماته را یاد شو چې خا زبردست په چټو کې ټماټر او ورسره مرچکی دا بچی دی لکه وټه کې دا او یا د شپې پاتې شوی ډوډۍ هغه وسړي رخن کو یا د سار پاتې شوی د تنار روټ ہے ناګه چې بده وسره خړلا او بیا ور سره ککما پاتې شوی روټ ہے ترکاری او هغه بده وسره کې خو دا نو دی چا دی چاشت لکه یو خو د سار نشته زموږ دوه قسمه نشته او زموږ کې کوم دی یو د سار مونږ مالدار خلک یو مونږ دوه قسمه خوراک هغه خو ډیر وختي سحر ډیر وختي کنه یو سار شپګنی بجې پراټه ملای او چای دا وشولا نو بیا زمونږ د خويندې میندې د په دې کار کې بوخت شي نو څوک چې دی لکه برانډي وینځي څوک جالې را پاکي کی څوک کپڑے وینځي نو دې لسه بجو ته د سي خورانه ستړي شي چې بس زری زری کنه نو بیا په دې کې یو پاسي او هغه په کې د خدمتو کې چې هغه څوک چټني جوړه کی تاسو دې ته چټني وایې کنه چټني مونږ خټک ورته خبرې سوایو مراچ مراچ دا مراچ مخنوم دي او هغه کلی کې کنه کلی کې هغه د سي سٹون والا غنه پغه باندې کوي کنه موږ ورته مرچوبي وي ها کنه کمراچ مرچوبي لکه زمونږ د نومونه دی بل سره ډیر زیات تړلې دي نو دا موږ ورته سړو کو نو دا مې وی چې زمونږ ډیر خويندې مې اندي هغه به دا وختې چاشتوم کوي سختې به کوي او زمونږ پرونه به وګوري خود دې نه د دې دمینه وړاندې زمونږ یو مشرې خور ټلیفون کړو ویلې چې را رقم را نګورې په دې موبایل کې مصرف شي ډیر ډیر څه وایې تاسو ډیر زیات مصرف دی په دې موبایل کې ها دا ګیمونه کوي کنه آنلاین جو اور لګیای اور دا آنلاین ګیمونه کوي لوډو شو دا غشو لوډو کې ډیر مصرف دی لوډو خو بیا هم صحیح دی د پبجی کې دی نه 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 لوډو ما مخ د لوډو تعریف ته شروع شي او دا یو غنټه د موږ لوډو راکړی شي یو ګیم خورازي آنلاین والا مطلب دا د سه موبایل والا ګیم کې هغه لوډو هغه مې پرې خېدل دی ګوس پبجی کو نو پبجی دی خو پبجی نه دی خو پبجی ډېر زیاته غي خراب کړل پبجی د پبجی اور دا بل یو دی او نه پبجی صرف د موبایل په وجه نه د پبجی بل مین ډرا بیک خبرې څه دی هغه دی وایلنس اغه کې دا څه ټایپ ته سمرم گیمز دي ازما په دینې دي خوخ چې هغه ټول وایلنس ټیچ کوي لکه مونږ ته لګي چې ما گیم دي گیم نه دي نه دي هر څه مینټل افیکټس وی دا زمونږ سب کانشس مایند ته دا خبره لاړې چې نو هغه وایلنس کتا سو نوٹ کړي چې کم کور کې کم ماشوم پبجی ډیر کوي کنه هغه بیهیویر نوٹ کوي هغه دومره اگریسیو شوی کنه غوسه او چړچړاپن تاسو کلینیک ته تاسو سوکرا یس راځي مونږ ته کلینیک څه زما په کور کې رور پبجی مونږ په ستړي شو چې پرې دا هغه کې دومره اگریشن راغلی او کنه نو بل لک ټایم د پاره هغه مطلب مونږ سره ناس ته پاسه شروع کړو هغه کې چینجز رالل نو ماته چې یارو ګره تاسو ټول چې کنه د پبجی د لاسه یو ملګر رسې د ټلیفون د لارې مل هم دی السلام علیکم
وعلیکم السلام. ناصر جان صاحب څنګه دې سیتم خده؟ شکر ده الحمدلله. صابر الله خبرې کوم؟ صابر الله بس صابر او ناصر او محمد جان او دا ټول بسم الله جان دا ټول موږ دې یو چې چاته سو ویلې صابر الله تاسو باندې تاسو نوم سر شتا صبر صبر درکشته؟ ها پکار دې چی؟ بالکل صبر کې ډیر شتا دا خو خبره صبر ویل غواړي زړګیا تاسو شو زه ګورم دا ګیم ډیر شوق سره ډیر زیاته مننه او تاسو تعلق د کوم ځای سره دی؟ کوهارت سره. کوهارت سره د کوهارت زمون ډیر خواږه ملګری دی او ډیر ښه تعلق دی ور سره د کوهارت خلک ډیر خواږه خلک دی ډیر ملما دوستا دا وجه څه ده لکه دا تاسو ته دا د مشرانو نه پاتې ده او کنه په خپلم په دې کې ساغه کړي دی کوشش کړي دی یا د غرونو په تاسو دا ساسار دی اصل کې موږ مشران ډیر د کې ټول لاس مشران دا کنه ها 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 بالکل صحیح او نو مشران موږ پر هر څه کړي دي دا موضوع خوراکي خبرو کړلنو مونږ لم یو مدد راک چې دا د موبایل استعمال دا ډیر زیات نو تاسو د موبایل ډیر استعمال کوئ ډیر زیات مرنه خادو سراتا صابر الله جان اوروره چې را سره دې خبرې ترې وکړلې او زمو سره په دغه خبرونه کې ګوره خپل غږ راورسو د غرونو نو مونږ سره د غرونو یو بل زلمی هم په دغه سټوډیوز کې کناست دی تاسو سره خبرو ډیر زیات خون کړی دی شروع کړی دی او یو ور سره تړلې پښتنه هم او مشوره هم څنګه چې لکه دوی وختي د جینکو د زنانو مارشل آرټ ته د راتک په موضوع باندې وویل چې زموږ خویندې میندې د په دې باندې اویر شي چې د دې په زده کړه باندې یوې ماشومې ته یوې خور ته څه فایده ترلاسه کیدی شي ډېرې فائدې ته ترلاسه کیږي اوس داسې شته چې خیبر پختونخوا کې درته ویم خیبر پختونخوا کې هم کلاریان شته فیمیل کلاری کنه خو د خیبر پختونخوا نه علاوه چې کوم دي کنه بار په نورو هغه کې پروینس کې په هغه کې ډېر زیات دي ډېر زیات کم دي په نورو صوبو کې زیات دي دلته ډېر کم دي ديږي صحیح شو سیلف ډیفنس خپل ځان دفاع کم خپل ځان دفاع کول شي او خو ځان دفاع کول شي اوس د موبایل ګیم نه څه فائدہ ده هیڅ فائدہ نشته موبایل گیم پرې ده فزیکل چې کوم مغه دی گیمز هغه کې هغه کا الټرا شا هغه جوین کا صحیح شو ډېرې فائدې دي صحت لپاره خو فټ به بیماریاں نه بدر باندې راځي ډېر ښه او زه یو انفارمیشن اټ کول غواړم چې فزیکل اکټیویټیز چې موږ سمره کوو خاص کر دا سپورټس شول ایکسرسایزز شول د سره زمونږ په باډي کې موږ ورته به اسانه چې به ورته هپی هارمونز دا څه کیمیکلز دي چې هغه زمونږ په زمونږ مود او زمونږ مود ور سره حقيقي خوراک سټي بیلنس کیږي مطلب خوراک ته د بیکزړه نه کیږي نو زړه دي شروع شي به بیلنس خوراک شي خوب کنه درځي خوب دی ور سره ټیک شي نو دو شیزونو چې د موږ بار بار په دې باندې فوکس کوو یا موږ بار بار په دې خپل شوز کې په دې باندې ډیسکشن کوو نو زموږ مطلب هم دغه دی چې موږ دا میسج تاسو ته ورسو چې ګراوند زابات کوي واپس روزي لګ فزیکلی اکټیو شي فزیکلی اکټیو شي نوید رحمان بھائی زموږ د نن زلمه دومره خوار شوی دی چې ګوره یو کیلومتر پیدل مزل نشي کولی نشي کولی بالکل به ساسا وی ته به کدی چې تاسو سره په غار باندې راوخاتم نو دا د دې وجه چې ته پیدل نه کړې پیدل نه ګرځي سوې دا تاسو ته چې کوم ملګری راځي نو دا تاسو په غار باندې سخواري کوي چې راشه دی اړخته چا کې تاسو پارک ښکار شي او کنه دا خپل ذاتی په دې کې انټرست زیات وي موږ داسې پروګرامونه هم کوو ډیموستریشن هم کوو مختلف علاقو کې چې خلکو کې غره شي چې مطلب سپورټس کې نه کنه دې طرف ته را متوجي شي او هغه موږ چې کوم خپل پروګرامونه کوو او کسانو باندې چې ګورو چې کسانو کې شته انټرست اخلي نو په هغه باندې بیا خوریم کوو ګډ ګډ سلیم شاه را سره هم د کوټ نه ملګری دی نو دیوند ځن سره واخلو سلیم شاه صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام دی خلی دی خیجی تاسو خیجی صحت مزاج مو خلی ډیر خسته پروګرامونه روان دي انشاء الله ډیر او زه تقریبا ستاره سره سره د خبرې وته زه ګورم د پروګرامونه غو تاسو ولا خسته روان ده تاسو لطیفې نه ویلو چې چاټا سیم تا ګره نو مې لطیفې په تاسو وې ما په څه چاله دی په وو خاله ښه څه چاله دی شو ها نو لطیفې توېره تبستره توه ها شروع کما ها واو بسم الله الرحمن
بسم الله الرحمن الرحیم چچی واغه ته مو چچی ویل ورته کنه انتا ها هغه په 1880 کې هغه لکه دوه خانې ته ها له لیر خراب وا لاغه ته خو لکه دوه خانې وستانو هغه کې وستاله زنګوي کې مد باندې لیر خراب وا لکه چې شروع پوري ها نو التا هغه ویلو کسانو رورو ته رورو رورو هغه په انکو کې وته دا زه به ژړای او شړ ځاله او شړ ځاله په څکه او شړ ځاله ټیک شو دا غره ته څه کومه دی په وګه نه دا هغه څه کور دوري دا میک اپ ټول خراب شه یو میک اپ خراب شه او ورته میک اپ نه لخر یوري یو زه یو رو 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 سلیم شاه سره نو ته ما په ټاله وکړې موږ دې ته نه ویلو کور دې خراب کوه آرام سره څه کوله غوږی سلیم شاه سره دا تاسو چې کومه دی په وګه نه نو مونږ ته خوان واغسته او د کوټ ملګری په پوي شو نو مونږ به سره او خندو نه نو تاسو نشته په پوي نه نو به تاسو ځکه چې ګورسته او سره خما کوټ کې ټایم تر کړو زه لګ جب باندې هغه کې کوم کنه هغه ویل چې دلهن وا نو بیا لګ مانس کې پوي نشم وای مونږه حق ستول چې لګ روزه کا څنګه داسه خبر پر وای هغه جنې وې چې کما ته وی چې رولو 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 نو وای هغه ټول میک اپ خراب شوی چې وای چا ورته چې دادی ولې خراب شو نو وای هغه ورته چې دی راته چې رو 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 او کنه چې تاسو ګورئ لکه د بلې جبه تن سره کینې نو بیا خامہ خدام مثلا رزي ډیره زیاته مننه کوم ستاسو نوید رحمان صاحب چې راته مو وخت راک او د خپل ژوند یو څو ساتونو مر سره خوندې کړ ډیره زیاته مننه کوم ډیره زیاته مننه او ډاکټر ایمان جی په دولاسي ډیره زیاته مننه څه پیغام کې دی وینم په 30 سکند کې زما سٹارټ کړه ورته او زه صرف سمرایز کوم زمونږ نن شو چې هغه کچا لګه کتلی چې امنس کې پریخي وی اس نو هغه ټولو د پاره به یو سمری ور کوم چې مونږ نن خپل شو کې ډیر خولي موضوعات باندې خبرې وکړي خو د هغه کې هیدن سم میسجز وو سخ کارو سه هیدن وو یو خداو چې زما ډیره خوښ شوغه خبره چې کله مونږ ته شمس صاحب هم ویل او عدنان هم ویل چې مونږه قیدیانو ته قیدی ټیچر هغه کو نو د دې اسلامیک هیستوري هم شته په غزوات کې بچ کله قیدیان رالل کاغی کې بسوک تعلیم یافته وو نو رسول پاک صلی الله علیه وسلم هغه ته ویل چې تاسو به زمونږ دومره کسانو ته اډوکیشن ورکوي نو تاسو به آزاد شئ ټیک شو بل دا خبره وا چې ډیر ما باندې دا خلګې دلې دا خبره چې ما کله شم صاحب نه تاسو کو چې قیدیان تاسو ته پوزېټیو ریسپانس ته کوي کنه نو هغه ویل چې آو نو دې مطلب دا دی چې مونږ ټول پوزېټیو چینجز په خپل ژوند کې غواړو او دا به مونږ په خپل راول تاسو ډیر زیاته مننه کو تاسو بزدي سمرایزیشن د لپاره بیا خيري 3 منټه خامخا در کوم او د نن لپاره بخنه زمون لخوا خوده پامانی او د دې نه پس وا تاسو ګورئ تاسو د خوخي ډراما جانی جان زمون لخوا خوده پامانی